الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ونبينا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد سورة الحاقة مكي سورة دي بترتيب دي تلاوت كي ودي مصحف كي ونتر نمبر دي بترتيب دي نزول كي اتاوي آيام نمبر دي دي سورة الملك نفس نازل شوية دي دي سورة ربط ما قبل سرداد چلتد د نبوت کوم سرکشان او داغي مزمت شوی او تیر شوی صورت کې په دې سوره الحاق کې عقوبت د طواغینو په نبوت کې کوم سرکشان د نبوت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی دا غوی د عقوبت او د عذاب بیان دی د دې صورت مزامین داسې دي چې وړمبه رکوع د دې د آخرت بیان دی دویم بیا د قرآن د منزل من الله کې دو بیان دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د برحق پیغمبر کې دو په باره کې ده بسم الله الرحمن الرحیم الحاقة ما الحاقة الحاقة حق ثابتون کی هغه کیدون کی یو شی حق دی یعنی کیدون کے دے ملحاقا دغ حق ثابتون کے شیست دے وما ادراک ملحاقا او تا تصفت اللہ چی دغ حق ثابتون کے شیست دے یعنی تو پاگی بند نپوئے گی وما ادراک ملحاقا مطلب سے دے تا تصفت اللہ چی حاق سے شے دے لدی او نخپل د عبارت نه پته لګي چې ته په دې باندې پوهېږي چې دا څه شی دی دا چې کله واقع کېږي ځکه تا معاینه کړی نه دی او نه دی د هغې احوال او د هغې هیبت والا حالت لیدلی دی نو د دې وجه نه تا ته پته نه لګي چې هغه څه شی دی خو چې هغه کله راشي نو
بیا به ټولو خلکو ته د هغې پته ولګي. کذبت ثمود وعاد بالقارعه، تکذیب کړی و ثمودیانو او عادیانو د قارعې. قارعه ورته ځکه قیامت ته وایي چې دا لأنها تقرع القلوب، تقرع قلوب العباد بالمخافه، ځکه دا د بندګانو زړونه داسې کړنګۍ ټنګۍ ټکۍ. فأما ثمود نو هر چې ثمودیانو فأهلکوا بالطاغیه، نو هغوی هلاک کړی شو. بالطاغیه دلته یو معنا دا ده چې په حادثه باندې او په یو سویحه او چغه باندې تباه شو. دویم معنا دا ده چې بالطاغیه ای بطغیانهم وکفرهم، د وجه د دوی د طغیان سرکشي او د کفر نه هلاک شوي. واما عاد او هر چې عادیانو فأهلکوا، نو هغوی هلاک شوي وو، ان هلاک کړی شوي وو. بریح صرصر عاتیه، ریح هوا صرصر تیزه طوفانی هوا. عاتیه بیقابو سرکش هوا، یعنی بیقابو هوا. سخرها علیهم چې مسلط کړی وه دا په دوی باندې. سبع لیال وشپې، وثمانیه ایام و اته ورځې. حسوما حسوما متتابعات مسلسل پر لپسې. فتر القوم نو کته چرته هلته وای که نه دا مسلسل هوا راغلی و نو کته وای فتر القوم نو لیدلی به دې دا قوم په دغه شپو ورځو کې که سرعا فتر القوم فيها په دې کې سرعا سرعا جمع ده سريع جمع ده سرعا يعني هلك هلاك هلاك شوي. كأنهم أعجاز نخل خاوية گویا کہ دیو تنی د کجوری دی خاویه چ بوسیده دی دسی تنی د کجورو چ غ بوسیده ای او اغي ورستی. فهل ترى لهم من باقيه نو آیتین د دیو د پاره سوق باقی پات کی دن کے نی من نفس باقیه. وجاء فرعون ومن قبله راغله فرعون ومن قبله او سوچ لدنا مخيو ومم كافرا. والمؤتفكات او مؤتفكات غ باستر شوي كلي باستر شوي كلي د صدوم كلي مرادي. بالخاطئه يعني بالخطيئه والمعصيه وهو الشرك، يعني ديو شرك كړو فرعون او ددنا مخك كم خلق كثير شوي دي او قوم لوط چې څومره وو دیو شرک کړی و معصیت یې کړی و. فعصوا رسول ربهم دیو خپل رسول د رب نافرماني کړې وه. فأخذهم نو الله ونیول دیو لرا اخذة رابية اخذة شديدة عالية. رابية معنا عالية مطلب په نیولو کې اوچت بسی سخت نیول. انا لما طغى الماء بشک مونږه کله چې طغیان وکو اوبو یعنی د سر نه واوړې دی د حد نه واوړې دی. حملناکم فی الجاریه نو مونږ تاسو سواره کړئ په کشتۍ کې. حملناکم تاسو یعنی آباءکم د نوح علیه السلام او د هغې اولاد. لنجعلها لکم ګورې دې ځای کې تاسو اندازه لګوئ. لنجعلها لکم تذکرة د دې لنجعلها دا ضمیر چاته راجع دی؟ جانو اخو پسی بیا زی و تعیها اذن واعیه دغه ضمیر به چاته راځي؟ غور پرې وکړه سوچ پرې وکړه چې بیا دلته نه هیریږي. لنجعلها لكم تذكرة تاسو وایي کنه چې دا دې کشتۍ ته راجې دی جاریې ته. حملناکم فی الجاریة چاته لکم واقعه چې دا ګوره دلته لنجعلها دې دپاره چې وګرځو مونږ دا که تاسو دا وګرځو چې دا کشتۍ ده که نه نو بیا دا کشتۍ خو ټیک د عبرت و نصیحت شو لیکن وتعیها او حفظ کی دیل را یاد ساتی دیل را او ظلم واعیا یاد ساتون کی غوگونا نو کشتی خو یاد اول سری سی دلتا سمقصد بیانا معلومی گی دلتا لنجعلها
لنجعل تلك الفعلة دغ كار دا چمنكم كار پا ديو باني وكو دا واقعا دا دا كشتي دا يعني دا عذاب چكم واقعا دا دا واقعا منغو اغرزو تذكرة النسيحة وتعيها او محفوظ كي ديلرا وزن واعية غوغونا حفاظت كون كي ساتون كي حفاظت كم غوغونا ياد ساتون كي فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة نكلا چه پوكو والش پشپلے كي يو پوكو يعني ورمبنه پشپلے وحملت الأرض وچتك لشيز مكا يعني رفعت من أماكنها دخبر زينونا وچتك لشي والجبال وغرون فدكتا دكة واحدة ندا ما تكلشي دا سوئے کنا یکبارگی پا یو ظلمانے ٹوٹے ٹوٹے کلشی یعنی یو درست چمگا ورکو کنا اور طول ٹوٹے ٹوٹے شی دا سی درست پا یوم ازم وقعت الواقع دق ورز بواقی شی واقعا یعنی قیامت برا شی وانشقت السماء او بچوی اسمان فهی یوم ازم واہی دے با یو پا دق ورز بانے وروس تی خور ور بھئی وروس بھئی واہیتن ضعیفتن ملکی گی ضعیفتن او یا وروس والملک علی ارجائها و پرشتی بدا دی پا ترپون بانے علی اقطارها پا ترپون بانے ولاری ویحمل عرش ربک و چتکڑے بھئی عرش دربستا فوقهم دا دیو دا پاس یوم ازیل پا دغور سمانیتن اتو پرشتو بن و چتکڑے يوم اذن بدغرز تعرضون تاسو به پیش کړی کیږي الله ته لا تخفى منكم خافيه پټ به پاتې نشي ستاسو نه یو نفس خافيه نفس خافيه یا فعله خافيه یو کار یو حس یو عمل به پټ پاتې نشي یا دا چې رازونه کوم راز به پټ پاتې نشي فأما من أوتي كتابه بيمينه نغسو چاغت كتاب د اعمال په خي لاس باندې ورکړل شو فيقول ندبوي ها ام ده ها كلمه ده ومعنا ده اخذ باني او ده النقيز ده هاتي يعني اي اعطي ويقال ها ام ده طول ولكي راشي واخلي يعني ياخذ راشي وګوري راشي واخلي دوانا ماني پا كرازي اقرأوا كتابيا زما كتاب دا اعمال والولي اني زوننت اني ملاق حسابيا بشكا زما يقينو ايقنتو زوننتو مانا خبورا دا زون مانا دلتا يقين دا اني ملاق حسابيا جزا دا خبال حساب سر ملاوي دون كي يما يعني ما تا بخبال حساب كتاب ملاويگي فهو نما دا غير پر تياري کروا فهو في عيشة راضية نو دیو پا جون کی عیشتن جون راضیتن دل پسند جون دمرزی جون فی جنت عالیہ پا جنت دا عالی مقام جنت کی اوچت جنت کی قطوف و حدانیہ چداغی میوی براز وڑن دی کلو و تبویل شخوری وشرب اسکی حنیئن مزیدار خوندناک و مزیدار بما اسلفتم في الايام الخاليه فسبب دي چې تاسو کوم تیر شوی ورځوي باقي کې تاسو کارونه کړی دي تاسو چې کوم یعنی اسلفتم ان قدمتم لاخرتكم تاسو د خپل اخرت لپاره چې کوم سمخ کې را لګل دي کنه په خالي ورځو کې یعنی په ايام د دنیا کې واما من اوتي كتابه او ارغسو چې هغه کتاب د اعمال ورکړي شي بشماله فقس لاس بني فيقول ندبوي يا ليتني اي كاش افسوس لم اوت كتابيا ما تزما كتاب نو راکړه شوی د اعمالو دا ذکر دي کې بده قبیح اعمال خپلويني بد عملونه بويني ولم ادري ما حسابيا او ما تدا پته نو چې حساب كتاب څه شي ده يا ليتها كانت القاضيه اي افسوس ارمان ده كانت چې وې هغه مرګ چې کوم په دنیا کې ماته راغلی و القاضي هغه فیصله کون وې دوباره ژوند پکې نه وې ما اغنى عني ماليا بچ نکو زمانه څه شی زما مال د عذاب د الله نه رانه څه شی بچ نکو هلک عني سلطانيه
هلاك شو زمان زمان سلطانية. سمعنا بي سلطانية قوة سلطانية دنیا کی بچاو سا دیوی چی زمانا حلق عنی سلطانی جی گورا سلطان یا مانا خو حکومت دی اقتدار دی چکم پا دنیا کی دتا حاصلو یا دارا چی حجت و دلیل بازی چی ما بکم حجت بازی کولا کنا پا دنیا کی چی بکم دلائل وی دا حق دا مغلوب کولو دا پارا دا حق پا خلاف ناغ دلائل خو طول دن زمانا ختم شوی دی نو او بویلی شی خوزوه و نیسی دلرا فغلوه نو ده وطره فغلوه ده دی معنی ده چی کلا ده سر او خپی دوانا را یو ذکر شی وطره لیشی دیت ویلی که گی فغلوه نو ده لسونا ده سر سر وطره ای ده آواز لگو گونه تیز نه بچه ده بی تیز ده که نه معمولی گونه دار که برابر که نور کلی نیپشان شی ثم الجحيم صلوه بي جهنم توردن كي يعني پاي كي وريد كي ثم في سلسلة زرعها سبعون زراعا بيا پاغ سلسلة كي پاغ زنزير كي سلسلة زنزير توي سلسلة زكا مسلسل پاي كي كڑي تر لشوي كنن ديت زكا سلسلة بي پاغ زنزير كي زرعها سبعون زراعا چي داغي وغدوالي او يا غزده دا اصل كي دير وغدوالينا كناية دا پس نکوه پاگی کی اترڑے انہو کان لا یؤمن باللہ العزویم بیشک دا ایمان نروڑو پا اللہ عزویم بنی پا غازویم ذات بنی ایمان نروڑو ولا یحض علی طعام المسکین دلتا دوزخ دا تو دا پر دلتا جکم اعمال خود لکی کی کنا دا اوریدو دی دا پا اللہ عزویم بنی ایمان نروڑو او خلقی نتیز والد مسکین پا روڑی بنی غریب خلقو لڑوڑی ورکول پا کارو کنا پاگی بان خلق تیز اول گوخت نو دب پخپلم نشو روڑی ورکولا یا ایدن ورکولا او نور خلقیم پا دینا تیز اول فلیس له اليوم ها هنا حمیم نو نبی دده ده پارا نن رز دلتا حمیم کم دوست یار غم خوار بنای دده ولا طعام الا من غسلین نو نبی روڑی دده ده پارا نو پا قیامت کی ده یو سرگرم دوست ملاوی ده او سرگرم دوست تلتا صرف و صرف قرآن کی دیشی ده بملاوی گی او د خوراک ملاوی ده در صرف سبب بنیادی چې په دنیا کې دی خلق له ډوډۍ ورکوله خلق دی راتې زول ولا طعام الا من غسلین او نه به ډوډۍ خوراک وي الا من غسلین مگر هغه پیپ نو چې کوم اوبهیږي د زخمونو نه لا یأکله چې نه به خوري دغه خوراک الا الخاطئون مگر خاطئین کافران به خوري فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون النبي كريم صلى الله عليه وسلم دا رسالت د ثبوت تل تور کړ شوې د داغه دلایل دي فلا نو د سینه دا د څنګه چې مشرکان وې اقسم ز قسم خرم بما تبصرون وما لا تبصرون فاغه سبنه چې تاسو یې نه او فاغه چې تاسو یې نه ویني انه بشک دا قران لقول رسول کریم دا وینا د رسول دا چې هغه عزتمند دی تلاوت د پیغمبر د رسول دی چې هغه رسول ډیر کریم دی په الله باندې وما هو بقول شاعر دا د شاعر وینا نه ده قلیلا ما تؤمنون څه معنی به یي ډیر لږ ایمان راوړئ تاسو ولا بقول کاهن او نه د کاهن د پالګر او ترویتی قول نه دی قلیلا ما تذکرون څه معنی به یي ډیر لږ نصیحت قبلوئ تاسو دا څه شی دی بیا تنزيل من رب العالمين تنزيل ده رب العالمين ده ولو تقول علينا بعض الاقاويل او کدی چرته وتری په مونږ باندې دا پیغمبر بعضی خبرې د خپل ځان او اتا بشيء من عند نفسه د خپل ځان نه څه شی راوړي لاخذنا منه باليمين نو وبني سم دلرا په قوت باندې په طاقت باندې دلته باليمين نه مراد طاقت دی قوت دی ثم لقطعنا منه الوتين بیا بده دنه مونږه شهرک کټ کو یعنی دده مونږه د دې زمو په اختیار کې دی د زمو په اختیار کې دی رګي گردن رګي دل وته ویل کیږي د زړه کم رګ دی او د دې نمبر سره کې سپاینل کارت ته ویل کیږي کنه شهرک
دا چې کړه انسان پورن ختمیږي نه دا مونږ پورن شهرک د کړه کړه وې فما منكم من احد نبو استاسنا ایسیو کس عنه د دې الله نه عنه عن الله حاجزين بچكون کی د الله نه بچكون کی بتاسو چرته نوې دلره و انه او بشک دا قران دا د دوی نام نه دا د خپل د چا بل چا قولم نه دی دا څه شی دی تذکره للمتقین دا نصیحت دی د متقیانو دپاره و انا لنعلم یقینا مونږ پوهیږو ان منکم مکذبین چې په تاسو کې دروغجن ګڼونکي شته دی و انه بشک دا قرآن لحسره علی الکافرین دا حسرت دی د قیامت په ورځ ندامت دی د قیامت په ورځ څه په کافرانو باندې یعنی کافرانو دپاره حسرت دی چې دوی په ایمان نه راوړی و انه لحق الیقین او دا یقینی حق دی بالکل حق دی فسبح باسم ربک العظیم تسبیح بیانوا د خپل رب د نوم چې هغه عظیم دی سورة المعارج مکی سورت دی په ترتیب د مصحف کې 70 نمبر په ترتیب د نزول کې 79 نمبر ان یو کم اتیایم د سورة الحاق نه پس نازل شوی دی د دې سورت ربط هم دا دی چې په دې کې هم بیان د مجازات دی په شان د تیر شوي سورت باندې د دې مضمون دا دی چې کوم خلک د قیامت او د آخرت او د دوزخ او د جنت د خبرونو مذاق وړاوه وکړ دي د هغې ته یو چیلنج ورکړی شو چې که تاسو رښتینی یی او تاسو د قیامت خبر دروغجن ګڼلی نو تاسو د عذاب مستحق جوړ شوي یی یا دا ده چې که تاسو رښتینی یی او مونږ د دوزخ د عذاب مستحق جوړ شوي یو نو دوی به څه وي داسې خبره یی که نه پیغمبر ته وایي تاسو رښتینی یی ته رښتینی یی نو چې که ته رښتینی یې خو مونږ د عذاب مستحق یو که نه نو چې مونږ د عذاب مستحق یو نو رایه ولا راباندې که نه هغه عذاب چېرته دی کوم دی مونږ خو نه لیدل ته به مونږ باندې هغه عذاب راوله د دې وړمبنۍ رکوع ټول تقریر د دې سوال جواب دی هغه څه دی چې عذاب راغی څه خبر څه مشکل پکې نشته صرف دومره ده که عذاب کې تاخیر شوی دی دا تاخیر په دې وجه نه ده چې مونږ ته پته نشته یا مونږ عذاب نشو راوستی بسم الله الرحمن الرحیم سأل سائل بعذاب واقع تپوس کړی دی تپوس کوونکی یعنی یا دا ده چې غوښتی دی یو غوښتونکی بعذاب واقع عذاب واقع کیدونکی هغه عذاب چې راتلونکی دی نو ته ورته ووایه للکافرین دغه د کافرانو دپاره دی لیس له دافع او د هغې دفع کوونکی به بیا څوک نه وي یعنی عذاب راتلونکی دی او دفع کوونکی به بیا څوک نه وي من الله د الله د طرف نه دا عذاب د الله د طرف نه دی ذی المعارج چې هغه د زینو مالک دی معارج اندرپایی ته ویل کېږي معراج که نه معارج چې بره پې سړی خیږي او دا هم ده چې دا ذی السماوات اسمانونو والا دی تعرج الملائکة والروح الیه چې خیږي ملائکه او روح جبریل امین الیه دی الله ته فی یوم په هغه ورځ کې کان مقداره 50,000 سنه د هغې مقدار به څه وي 50,000 کاله به وي 50,000 کاله د دې تشریح مونږ مخکې کړې وه چې یو خو دنیا چې کوم کلونه دي دا چې کوم حساب دی نو هلته د الله سره چې کومه ورځې دي نو هغه د دې نه 1,000 کاله 50,000 کاله بل دا د منصوبی مراد دي چې بعضی منصوبی د 0 کالو دي بعضې د 50,000 کالو دي کیدای شي بعضې د دې نه د لکونو کالو منصوبې د الله سره چې هغه هلته عملي کیږي دا دنیا هم یو منصوبه ده چې په څه کلونو 100,000 کاله باندې مشتمل ده دا به پوره شي ډېر شی منصوبې نورې روانې دي د الله تبارک وتعالی او یا د دې نه دلته د قیامت د ورځې سختۍ هم مراد دي سختۍ هم مراد دي لیکن دلته ګوره تعرج الملائکة والروح الیه الله ته خیږي ملائکه او جبریل په هغه ورځ کې چې د هغې مقدار څومره دی 50,000 کاله دی الله تبارک وتعالی ته بره چې کومه ورځې دي د هغه سره نو هغه دا نه دي کوم چې دا نظام شمسي زمونږ دی دا خو صرف یو معمولي غونې ځای دی فاصبر صبرا جمیلا نو صبر کوه صبر ښه په خپل تکذیب باندې چې دا کوم دیو کوي ستا انهم يرونه بعيدا بشک دی ویني دی قیامت لرا دی عذاب لرا لري و نراه قریبا و مونږ یې نو نږدې
يوم تكون السماء فاغ ورزباني چشي باسمان كالمهلي فشان دا ولي کده شوی تام بي یا دا ولي کده شوی چانده یا دا تیرو دا تلچت پشانتی و تكون الجبال كالعهن او شبه غرونا پشان دا رنگ برنگ وڑای عهن وڑای تولی کیگی رنگ برنگ وڑای چکل پا هوا کی والو زن مختلف رنگون جدا جدا شی ولا يسأل حميم حميما او تپوس بنکی یو سرگرم دوست دخل سرگرم دوست دی سینا چی دیوی نینی یو بصرونهم دیو تبخ کارا کیگی نینی بی يود المجرم ارمان بکی مجرم پدغ ورز بانی لو يبتدي من عذاب يوم اذن ببنیه کچرتا دی پی دیو ورکڑشی دا عذاب دا دغی ورزینا پخبرو زامنو یعنی زامن پکی ورکی خو دته نجات ملاوشي زامن پکې وتاواله کی په دنیا کې خلک ځان له تکلیف ورکی بچي بچکی لیکن التب د خپل زامن په فدیه باندې تیار شي او صاحبتي او د خپل خزي واخيه او د خپل ضرور او فسويلته التي او د اغه قبيله خپل برادرې التي تويه اغه برادرې اغه قبيله چې دلبې زه ورکو اغم دې په فدیه کې ورکولو ته تیار دی و من وغسوق في الارض چې په ځمکه کې دي جميعا طول ثم ينجيه دا ټول دې په فدیه کې ورکی خدای بچي دې اغه فدیه دل نجات ورکی کلا هرگز دا سن دا نه به ورکی ولا دا عذاب د الله نه سب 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 فائده انها لظا بشک دا خو لمبی دي دا څه دی د اور لپټ دی لمبی دي د اور نزاعت للشوا چې پوستکی اړولو والا دی یعنی د اړوکو نه به پوستکی جدا جدا کی تدعو رابلی به دا اور خپل ځان ته من هغه څوک ادبره چې د ایمان نه شا کړ ایمان ته شا کړې وه وتولا او مخ یې اړولی و وجمع مال یې جمع کړی و په اوعا نو خوندي کړی و محفوظ کړی و یعنی خوندي کړی و ان الانسان خلق هلوعا بیشک انسان پیدا کړی شوی دی بے صبر حرسناک حلوع بے صبر تو لکیگی تڑ دل بے ہمت حرسناک اذا مسه الشر جزوعا کله چ ورسی گید تا شر نو دے جزا فز فریاد کی و اذا مسه الخير کله چ تا خیر ملاو شی خوشالی مال و دولت منوعا بخیل جوشی اذا مسه الا المصلين دیزه کی گورا دیسی کارونه چی فطرتن انسان کی ور پکی دی لیکن دلته دی آیتونو کی دا ویل شوی دی چې کم خرابی یا کم صفات په انسان کی فطرتن شته دی نو دی په خپل محنت باندې ځان دغې نه بچ کولی شي د دې صفاتو نه ځان بچ کولی شي نو ګوره انسان هلوع دی حریص دی جلدباز دی او چې کله دی داسې تړدل او حرسناک دی چې کله ورته شر رسیږي نو جزا فضا کی چې خیر رسیږي بیا بخیل شي لیکن د دې صفاتو نه پاک دی هغه کس الا المصلین مگر مونځ گزار پابندۍ سره چې څوک مونځ کوي په هغه کې دا صفتونه نه وي دا خراب صفتونه پکې نه وي الذین هغه مونځ گزار هم علی صلاتهم دائمون چې هغه د مونځونو باندې دوام کوي همیشه کوي والذین فی اموالهم حق معلوم او هغه کسان چې د هغوی په مالونو کې معلوم حق دی یعنی زکات للسائل والمحروم السوالگری د پاره او د محروم د پاره والذین یصدقون بیوم الدین هغه خلق چې تصدیق کوي بر حق منی بیوم الدین ورځ د جزا والذین هم من عذاب ربهم مشفقون هغه خلق دی چې د خپل رب د عذاب نه یریږي ان عذاب ربهم غیر مأمون بشکه د دې د رب عذاب غیر مأمون یعنی دا غیر د څه شی نه دی چې د هغې نه د سړی بې خوف شي داسې نه دی داسې سیز نه دی چې ته بې خوف شي یو حقیقت دی والذین هم لفروجهم حافظون او هغه خلق دي چې د خپل شرمګاهونو حفاظت کوونکي دي الا علی ازواجهم سوره المؤمنون کې چې کوم تشریح مونږ کړی وه هغه شان آیتونه دي الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم فانهم غیر ملومین فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون عادون المتجاوزون من الحلال إلى الحرام والذين هم لأماناتهم أوغ خلق دي چكن نخبل أماناتون وعهدهم ودوعدوا راعون رعاية كون كدي حفاظت كون كدي
والذين هم بشهاداتهم قائمون او هغه خلک چې هغوی په خپل شهادتونو باندې ګواهو باندې قائم پاتې قائم ولاړي والذين هم على صلاتهم يحافظون او هغه خلک چې د خپلو منځونو حفاظت کوونکي دي په خپلو وختونو کې اداء كاملا دائما اولئك في جنات مكرمون دغه خلق په جنتونو کې عزتمن فما للذين كفروا نسشوي سهاله د دغه کسانو چې کافران دي قبلك مهتعين چې تا طرف ته منډي وهي دا چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم آواز د تبلیغ او د دعوت په چا واورېدو نو دغه طرف ته به رامنډې کړې چې تنګي کی څه شوي دي ولا کوم چې دی تا طرف ته رامنډې وهي مهتعين رامنډي ورګه راځغلي عن اليمين وعن الشمال عزين دا خي طرفنا او دا قس طرفنا عزين جماعتنا جماعتنا ايتمع كل امرئ منهم ايتم لري هر يو قس دا ديونا ان يدخل جنة نعيم چاغا با داخل کرشي دا نعمتون جنة تا يعني جنة دا نعمتون تا سنگا چه با مومنان داخلی گی دے دا خیال کی جزبم دیسی دیتا داخل شما ايتمع كل امرئ منهم ان يدخل جنه نعيم كلا هرگز داس نشکی دے دے نشی داخل دے لا يدخلونها ان خلقناهم مما يعلمون بشکم دی پیدا کړی دا غسن دی چکم دی خو پی جن د نطفه نو د علاقه نه دغه نه پیدا کړی دی نو کدا دی په دی باندې پوه شو نو په دی باندې پوه شو چې دوباره الله پیدا کول شي فلا اقسم برب المشارق والمغارب دوندی سینه ده چه سنگه دیو سوچ کهی ز قسم خورمه پراب ده مشرقونو ده مغربونو انا لقادرون چه بیشکم منگه قدرت لرو من قدرت لرو بس بانه علا ان نبدل خیرا منهم چه با بدل که راوڑ ده دیونه غورا دیلا دوبرا خنه ده دیونه خی انسان بل پیدا کو منگه وما نحن بمسبوقين او زمان سوق مخکی که ده نشی ده دی وما نحن بمسبوقين ما سوق عجز کوله نشی فزرهم نفرید دیو یخوزو و یلعبو چی دیو مخی پا باطل کی مشغول شی و یلعبو یعنی یخوزو فی باطلهم و یلعبو فی دنیاهم پا خبر دنیا کی لوبیو کی حتی یو لاقو تر دی چی دیو رسیگی یومهم اللذی خبر اغی ورزی تا یو عدون چکم دیو سر وعد شویده یوم یخرجون من الاجداس پا اغی ورز بانی چی دیو بدا قبرون نروزی اجداس جدس جمع دا قبر تاوی سراعن تی پتیزی سرا تکل چاگا سور که پوکوال شی اندیو با پورن را پاسی طول که انهم الى نصبی یوفیزون گویا که دیو خپل درگات مندی وحی نگورا نصب یو خو دا دیو بارک رازی چی بازی مفسیرین و لکلیم دی چی سهر با دیو را پاسی دا دیو طول دا مخ که بیزان رسو چی دا خپل بوت بانی لاس ولگی یو آغتا حاضریو کی سجده و تا ولگی او چې کوم څوک به مخکې شو نو هغه به ګټه کړې وه رکا به بهتر و یو دا دی بل دا چې نصب ده نصب نه دی ودرولو ته وایي هغه یو شی ودرولی شوی که نه یو نخه او د ریس مقابلی دې نخې ته به ځان رسوئ دې نخې ته به ځان رسوئ نو کأنهم الی نصب یوفظون هغه ودرولی شوي څیز ته دوی چې څنګه منډې وهي که نه د چا چې مقابلی نو مقابلې والله څه کوي دې منډه کوي ام دی شی ته لرګي ته ځان رسول غواړي خاشعتن ابصارهم ښکته وایي د دیو سترګې د شرم نه ترهقهم ذله را خور بوي په دیو باندې ترهقهم یعنی یغشاهم ذله هوان ذلک اليوم الذي دا هغه ورځ د قیامت کانو یوعدون چې دیو سره یې وعده کېدله سوره نوح مکی سورت دی په ترتیب د مصحف کې 71 نمبر دی او په نزول کې هم 71 نمبر دی په دې کې هم بیان د دې ربط د مخکینی صورت سره چې په دې کې هم بیان د عقوبت او د سزا دی د هغې کسانو لپاره چې د پیغمبر په نبوت کې هغوی سرکشۍ مظاهره کوله یعنی او دلته کفار مکه ته تنبیه ده تنبیه دلته دا د سورې نحل نه پس نازل شوی دی سوره نوح کې د نوح علیه السلام د دعوت بیان دی مختصر دلته یو جامع بیان دی د دې صورت په دې وخت کې د نازلولو بنیادي مقصد دا و چې نوح علیه السلام راغلی و خپل قوم ته دعوت ورکو قوم ته تبلیغ وکړو اخره کې قوم خبره ونه منله چې قوم خبره ونه منله نو بیا هغه هلاک شو دعا وکړل خیرې وکړې دوی ته تا
تاسم د خپل رور سره د دې پیغمبر سره اقا شان روی اختیار کړی ده او پاغه لار باندې روان یی چې اغه خلق تلی او قوم د نوح علی السلام چې د پیغمبر مسلسل دعوت او تبلیغ نه منله او اخر کې اغه هلاک شو بیا او بده کې پیغمبر ته تسلیم د خپل کار جاری ساته نوح علی السلام دومره یعنی په سوونو کاله تبلیغ کړی دی هغه مایوس شوی نه دی خفه شوی نه دی نو ته خپل کار جاری ساته انا ارسلنا نوحا الی قومه بېشکه لېږلی وو مونږ نوح علی السلام خپل قوم ته ان یعنی بان انذر قومک چې ته ویره وا خپل قوم من قبل ان یاتیهم عذاب الیم مخکې د دې راتلو د دې نه راتلو ته مخکې د راتلو نه دیو ته د عذاب دردناک کدي ایمان را نه وړو قال غورتو یا قوم از ما قوم انی لکم نذیر مبین بیشکه زستا سو د پاره کار یره اون کې ایم ان یعبد الله د دیوانه چې تاسو بندگی وکړه د الله او تقو هو د الله تقوا اختیار کړي او اطیعون او زمای اطاعت وکړي یغفر لکم من ذنوبکم بخنه وو کې تاسو تستاسو د گناهونو من ذنوبکم دا من یا خو سله ده چې تاسو ته تاسو گناهونه معاف کړي لیکن دلته کدا من بیان د پاره شي تاسو ته تاسو ټول گناهونه معاف کړي تاسو ته تاسو ټول گناهونه معاف کړي وي اخرکم او رستو کی تاسو الی اجل مسمن ترغه مقرر نیټه ته یعنی تاسو اجل چې کوم مقرر دی هغه ته به مرسته کی په خپل مرګ به مړ شي په عذاب به مړ کیږي ځکه د عذاب مرګ به اجل ای لو کنتم تعلمون ک تاسو پویږي ان اجل الله اذا جاء بشک نیټه د الله چې کله راشي را ورسیږي لا یؤخر نو غن رسته کیږي او تاسو ته بیا تاسو ته پیدا به نه درکې ایمان راوړل لو كنتم تعلمون كتاس بدي خبره پويږي قال غوي ربي اي زما رب نوح داود نوح عليه السلام چې کوم پر یاد کړی دی والله چې کوم خپل ریپورت کار کړدګي چې کوم پیش کړی دی اني دعوت قومي ليلا ونهارا خلق وي کنه ریپورت پیش کول د خپل کارونو د تاسو سره بدعت راستلې ده بدعت نه ده نوح عليه السلام خپل ټول کار کړدګي دلته بیان کړی دی الله ته د تاسو ګورې کنه انی دعوت قومی بشک ما راغوښتو خپل قوم لیلا و نهارا د شپې او د ورځې فلم یزیدهم دعائی الا فرارا نو زیات نه کو دیو لره زما را بللو مگر فرار تیخته د ایمان نه و انی کلما دعوتهم او کلم چې ما به دیو را وبلل ایمان ته په تا باندې الله لتغفر لهم چې تو ته بخنه وکړي جعلوا اصوابعهم دیو به ګوتې کیښودې خپلې فی اذانهم په خپلو غوږونو کې چې زما دعوت وانوري واستغشوا ثیابهم او خپل ځان به په جامو کې پټ کو واصروا واستکبروا استکبارا واصروا دا د اصرار الحمار لفظ راځي اصرار حمار د زنګلی خری کنه دا زیبرا زنګلی خر دې دته وای د زنګلی خر یو خاص حالت ته اصرار ویل کیږي هغه دا چې د کله خپل ماده را نیسی کنه د سټ تر و نیسی تاسو دا منظر کې شې دې لای دا د کورنی خر چې کوم دام چې بار په سهارا کې منډي وای کنه دیو هم دا چل کی د خپل ماده د سن را و نیسی د سټ تر و نیسی په غاخونو کې ولا زور ورکی او دواړه یو ځای منډه وهي نو دا اوس هغه منډې وهي دم هغه را نیولې ده د سټ نه په غاښونو کې چیچی نو دې د هغې پرې سټ پورې نښتی دی همدې نښتو ته او منډې والو ته ورسره ورسره دې ته اصرار ویل کیږي نو د اصرار الحمار چې کله راشي دې ته ویل کیږي نو دلته به اصرو دوی اصرار کړی دی کلک نښتی دي په کفر او په شرک پورې واصروا او دیون خطی دی په کوپر باندې ټینګ شوی دی په کوپر کې واستکبروا استکبارا او تکبر کړی د ایمان نه پتا باندې استکبار ان ډېر لوی تکبر ثم انی دعوتهم دا ګوره د نوح علیه السلام ټول هغه د کارکردګي دی چې بیانې بیا ما دیو ته دعوت ورکو جهارا علنیه ښکاره د خلکو په مخ کې باعلا صوتی ثم انی اعلنت لهم بیا مې وته دوباره بار بار یعنی په څو ځله باندې دغه کړو دوهراو کو دا دعوت و اسررت لهم اسرارا او زه پټ مې دیو ته دعوت ورکو پټول نو پټول څه ویدي فرادي ملاقات مې ورسره وکړو ف
فقلت استغفروا ربكم نما وتوي بخن وغواړي د خپل رب نه انه كان غفارا باغه بخون کړي تاسو استغفار وکي یعنی ایمان راوړین به استغفار باندې قبليږي کنه نو استغفار چې الله به سوپې دي درک ګوره شباره انه كان غفارا بشک الله بخون کړي نو وبم بخيو يرسل السماء عليكم مدرارا راوبلي اسمان تاسو باندې په شبو شبو یعنی باران بدر باندې راوړی په شبو شبو دوشو دریم و یمددکم باموال او تاسو ته بدر کی زیاد به تاسو له مالونه او سلورم و بنین او زامن او پینزم و یجعل لکم جنات او تاسو ته پاره باغونه وګرځي د دې باران په ذریعه باندې و یجعل لکم انهارا و تاسو ته پاره نهرونه روان کی د اوبو ضرورت به پوره کی آب پاشي نظام به ټول برابر کی باغونه فصلونه به آباد شي ما لكم لا ترجون لله وقارا او دامي وتوي چې څه شوي دي په تاسو باندې چې تاسو د الله عظمت نه پیژنئ نه یېرېږي د الله د عظمت نه څنګه چې د هغه نه یېره پکار ده وقد خلقكم اطوارا او یقینا هغه تاسو پیدا کړي اطوارا په مختلف حالاتو کې یعنی تارات د یو حالت نه بل د بل نه بل الم تروا آیت تاسو نه دي کتلي كيف خلق الله سبع سماوات دائما توي تاسو نه کړي الله څنګه دا و اسمانونه توي باق انته برته پیدا کړی دي وجعل القمر فيهن نورا او ګرځولې د سپوږمۍ په دې کې رڼا وجعل الشمس سراجا او نورې ګرځولې پیدا کړې دې په دې کې سراجا پرقيدون کې والله انبتكم من الارض نباتا او الله تاسو رازرغون کړی د ځمکې نه نباتا یعنی انباتا رازرغونول ثم يعيدكم من داغنم داغنه پیدا کړی بیا به واپس کی تاسو پیها پس د مرګ نه پدی کی ويخرجكم اخراجا ويخرجكم او روب بس تاسو د اخراج نه راوستل ژوند دی والله جعل لكم الارض بساطا او الله ګرځول د تاسو د فرض مکه بساطا فرش لتسلكوا منها سبلا فجاجا چې تاسو زی پدی کی سبلا فجاجا طرقا واسعه وکلاو لارو باندې قال نوح ربي بأن نوح عليه السلام بيويكنا ربي إيه زمان رب إنه معصوني بيشك ديو زمان أفرماني وكرا واتبعو تابداري وكرا دا چا من داغ چا لم يزدهم أله جنة دي زياد كرا غلر داغ مال وولده داغ أولاد إلا خسارة ندي زياد كرا غلر داغ مال أولاد مگر خسارة ونقصان ومكروا مكرا كبارا أو ديو تدبير كرا وسازش كرا وسازش دير لوي وقالوا ديوي قوم لا تذرن آلهتكم بيچوري خپل خدایان پر نه دیخه ولا تذرن ودا او خصوصا ګوره ود ولا سواعا او نسواع ولا يغوص او نه يغوص او نه يعوق او نه نصر وچ دا يوم پر نه دی وقد اضلوا كثيرا او دي بوتان ډیر شکل ګمراه کړو یعنی د دې په سبب ګمراه شویو ولا تزيد الظالمين الا ضلالا او مزيات اوس د دینه پس دی ظالمان لمګر گمراهی مما خطوئاتهم نو په سبب د دیو د خطاګانو د دیو د گناهونو د دیو د بغاوتونو او غرقو غرق کړه شو دی فادخلوا نارا غرت داخل کړه شو فلم يجدوا لهم من دون الله انصارا نو بیا نمون دیو فلم يجدون بیا نمون دو دیو لهم ترجمه کوي فلم يجدوا لهم من دون الله انصارا بل سو کی وای لهم کی ضمیر چاته ده الہان بل فلم يجدوا لهم من دون الله لا فلم يجدوا لهم سمعنا شو ديو بيان مندو لهم ده چا ده پارا انا غلط مطلب بیان ہے ترجمہ بیان کر فلم يجدوا لهم لهم کی ضمیر چا تراجے دے جی
وغیرہ فلم یجیدو دیو بیان مدو لهم د خپل ځان د پاره حزب الله ټیک ترجمه کړه خو ما چې تاسو کوی فلم یجیدو لهم دیو بیان مدو د خپل ځان د پاره د خپل ځان د پاره من دون الله سوا د الله نه انصارا مددګاران یعنی سوا د الله نه مددګار یا په مقابله د الله کې مددګاران دی خپل پیدا نکړه چې هغه دی بچ کی وقال نوح الرب او نوح عليه السلام يا زمرب لا تزر على الارض مفردة بزمك بانيا من الكافرين ان الكافرين ديارا يوكورم انك انتظرهم كثرت تدي بريدي يدل ين يوكور دي بريخودو يدل عبادك نستابن دغان بغمره كي ولا يلدو او نزي غيدو الا فاجرا كفارا مگر فاجر او كافر چي بچي پیدا کیگم فاجر او كافري رب اغفر لي اي زما رب ما تبخنا وكولي والدي او زما مور بلارت ولي من دخل بيتي او سوق زما كورت نوزي مؤمنا مؤمن يعني ايمان راوري وللمؤمنين والمؤمنات او طول مؤمنان ومؤمنان زنانا وتا ولا تزيد الظالمين الا تبارا او تمز يا توا ظالم ان الله مگر هلاكت يعني ديو هلاك كنور ديو هلاك سورة الجن مکی سورت دے ترتیب د مصحف کے 72 نمبر دے ترتیب د نزول کے سلوی ختم نمبر دے د سورہ اعراف نفس نازل شوے دے دا د جناتو ذکر دے دلتا او هغه دا دے چې سورہ الجن ربتم ربت دا دے چې په تیر شوی سورت کې عقوبت د سرکشانو داغه سرکشانو چې کوم د نبوت د سرکشي کوله په سورۃ الجن کې ثبوت د صدق د نبوت ده او دعوا د توحید ده د جناتو له طرف نه یعنی یو نقلی دلیل بیانیږي د جناتو له طرف نه او دلته کې سیانت د وحی د شیطانانو نم بیانیږي چې وحی کله راځي نو الله د شیطانانو نه داغه حفاظت کوي داغه حفاظت کوي دا چې کله د وحی سلسله شروع کېده یعنی شروع شوه او وحی راتله شروع شو دا جنات او شیطانان به برتل د دین مخ کې ورسي سسون ګون به واوري د مسته خبره به واوري د سبه سره خپل ور سره کړي دا وی دي کاهنانو ته ویلي دا وی به یو خبره ټیکو لس به غلطي وسر خپل بلګری کړي یو شی به جوړ کو خلکو ته بیان کو دا غي دو اچانک بندیز ولګید او دوی ته چا سویر نه چاله کوي بیا را نشي لیکن پابندی ولګیدا چې څوک بند راځي او چې څوک بره تلل نو سیده لمبه تیاره ده درز وشته کیږي نو دوی ویي چې څه چل شوی دی جناتو میټینګ وکړو وایي څه مسله شوې ده په دنیا کې او وایي زه یې مشرقونو او مغربونو د ځمکې ته خواره شي او دا وګورئ چې په ځمکه کې څه چل شوی دی هغه وفد د جناتو چې کوم دې تهامه طرف ته او حجاز طرف ته راغلی و دو ټول ځمکه کې ګرځېده چې څه چل دی نو هغې چې راته نبی کریم صلی الله علیه وسلم قرآن لوسته او دوی واورېده قرآن یې واورېده ایمان یې راوړو او واپس لاړل خپل قوم ته او د ایمان دعوت یې ورکړی دی بیا دی ځکه د جناتو مختلف واقعات راغلي چې جناتو نبی کریم صلی الله علیه وسلم قرآن اورولی دی دا پای کې د واقع ده یو د لیلۃ الجن واقع ده چې کوم جناتو ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم جدا قرآن اورولی دی لیکن دا هغه موقعه ده چې کله د دیو د اسمان د خبرونو په منځ کې یو حایل پیدا شو رکاوټ راغی او دیو خواره شو نو دیو دلته چې کوم وفد کوم ګروپ دې طرف ته راغلی و هغې خپل قوم ته لاړ او هغې ته دعوت ورکړ د هغې بیان دی بسم الله الرحمن الرحیم قلت ورته ووایا اوحی الی چې ماته وحی شوې ده انه استمع نفر من الجن چې او غوږ یې ښودی او په غور سره اورېدلی و یو ډلې د جناتو نه قرآن ته یې غوږ یې ښودی اورېدلی و فقالو نو هغوی وی کله چې واپس شو خپل قوم ته انا سمعنا قرآنا عجبا بې شکه موږ اورېدلی دی یو عجیبه قرآن يهدي يعني عجبا بليغا يهدي الى الرشد هدايه طرح نمائي كي فآمنا به نبي من بي ايمان راوڑے دے ولن نشرك بربنا احد او ديو چ کل خپل رپورٹ پیش کو کنا چ مونگ تلی ور سمولی دے
وی مونږه شریک نه جوړو د خپل رب سره دی هیڅوک و انه تعالی جد ربنا او شان دا دی چې اوچت دی شان د رب زمونږه ما اتخذ صاحبة ولا ولدا دلته شان د رب زمونږه قدرت د رب زمونږه ما اتخذ صاحبة ولا ولدا نه دی جوړ کړی ځان دپاره بیبي او نه اولاد وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا أو خبر دا دوي دا جنات خبلوي چه ويل بزمنگا غبي وقوف وي زمنگا غبي دا جنات ومشتر خو إبليس دي طولو كده ديو خبل دي إبليس تا زمنگا جاهل وزمنگا بيوقوف بوي على الله شططا فالله بني دروغ شططا خلاف حق خبر بي كولا وأنا ظننا أو زمنگا دا گمانو دا جنات وي لن تقول الانس والجن چه هرگز نشی ویلے جنات و انسانان على الله كذبا فالله باندې دروغ زم دا خیالو چه دیو دروغ نشی ویلے لیکن دیو خو دروغ ہوئی دروغ جن شو وانه كان رجال من الانس يعوذون برجال من الجن دا دیو بلا خبره کی چه دا جنات پا حقیقت کی خو یو ځان له مخلوق دے او د انسانانو نه جدا اوسیږي انسانان سره یو ځای وي نه اوسیږي او د انسانانو نه په خپله هغوی یریږي لیکن انسانان ترې اوس یریږي او هغوی یری هم پیریانې یری هم کله کله خصم ویری دا اوس چلو دلته دې جناتو له دې وجه ویلې ده هغه وجه څه ویلې ده وأنه كان رجال من الإنس أو بيشك هو يوسى خلق دي إنساناننا يعوذون برجال من الجن چه پناه بغختا دا پيريانو دا بعض سرو دا بعض خلق دا پيريانو دا بعض يعني دا بعض پيريانو پناه بغختا نفزادو هم رها قال ناغي سر کشي نورم زيادة کرا آغوية تا خدا پتا وغانا چه مون يريگو لکا داروان زورا وردی نو چه دا داغنه د یری اظهار او عزت یریګم کله چې دشمن ته پته ولګی دا زما دشمن چې لیکن دا زمانه یریګي بیا خو هغه سره هغه سکی چې سره هغه بغواړي چې دا زمانه یریګي دا چې خلک بتل سفر به کولې او یو وعده ته ورننه وتل نو الته به د وعده په سر به ودرېده چغه وکړه اعوذ برب هذا الوادي د دې وعده د رب پناه غواړم چ ماته سونه وای هغه خلاص نه خوند نه یریږي یری بیا په خلوب کولی نو د دیو جن د دیوم دا خبره کوي او انهم ظنوا کما ظننتم او دین انسانانو د قصې ګمان کړو څنګه چې تاسو ګمان کړو اے پیریانو خپل پیریانو ته وای هغه س الله یبعث الله احد چې الله به څوک پیغمبر نه را لیږي او ان لمسنا السماء او اوس په حالت دي سده چ موږ اسمان تچ کو مسم کو دلته لمسنا مراد ویل کیږي چې خب خم چک کو تفصیلی ټټول کر دے کا ټټول دے کا فوجدناها ملئت حرسا شدیدا موږ ولید و موند ملئت چ ډکړه شوې ده حرسا شدیدا د ډیرو زیاتو پیرادارانو نه پرشتي ملائک ولاړ دي و شهبا او لمبی تیاری دي بس استاور خطله ولمبيره رسيده يوشان دي وانا كنا نقعد منها مقاعد للسمع او مون بكلا كلا كي ناستو دي اسمان فباز زيونو كي داوري دو دپاره فمن يستمع الان نو چاچ وكي دو كي خود وس يجد له شهاب الرصد نو وب ممد خپل زان دپاره لگيدل لمبا لگيدل لمبا یعنی کوم څوک چې دته قتل غواړي که نه صرف قتل قدرې غواړي هلته کښېنه اورې دو لپاره څه کوشش وکړي نو لمبه به درته رسېدلې ته رارسېدلې تیاره لمبه رسدن موجوده تیاره و انا لا ندري اشر اريد بمن في الارض او موږ ته پته نشته دی چې د شر اراده کړی شوې ده په هغه چا باندې چې په ځمکه کې دي یعنی شولې تیاری دي ډېرې زیاتې که نه نو چې دا اراده الله کړې ده د څه شي د دې ټول ارسره ختمولو نو شر اراده کړی ده په دې ځمکې والا باندې ام اراد بهم ربهم رشدا یا د دیو رب د دیو دپاره اراده د خیر کړی ده د هدایت کړی ده
وأنا منا الصالحون أو بشك بعض زمنا الصالحان دي نيكان دي ومنا دون ذلك أو زمنا سنور دي صالحان بغيرهم دي كنا طرائق كده ده منجا جماعتنا دير يو ندير فرقيو وأنا ظننا وزمن يقينو ألا نعجز الله في الأرض شمون بعجز نكو الله لرب أصبك كي داغنا ببچ نشو ولن نعجزه هربا أو نبو من عجز كو أغلر هربا فتيخ تباني كمونغو وارو وأنا لما سمعنا الهدى أو بيشك مونغا كچرت چكلا من وارد هداية آمنا به دوئمان مرورد ده پاغيباني فمن يؤمن بربه نو آغا سوك چه إيمان نرورد پخبل رباني فلا يخاف بخسا ولا رهقا نبا يريكي أغدا بخص دا كمينة ولا رهقا ونرى زياتينا نرى كمولو دا نيكونا أو نرى زياتولو دا قنانا وأنا منا المسلمون وبيشك زمون بازي سلي مسلمانان دي ومنا القاسطون أو فممكن بازي سلي قاسطون قاسطون مانا سوكو دارتوي ما الفرق بين القاسط والمقسط جي قول يو قسط دي يو قسط دي او يو تلت مجرد رازي بل مزيد رازي نو اقسط يقسط قسطاً إقساطاً أو قسطاً دوانا رازي كنا نو داوية لكي سنة فهو قاسط وقسط يقسط قسطاً فهو مقسط دينا مصدر سرازي مقسط رازي نو القسط كان بخاري سوى بآخر يدي القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر قاسط جدًا أغض ظالم تبلي كيجي أو مقسط ده اسم فاعل ورازي مقسط تراشين مقسط بلي كي يعادل تا أو شيء قاسط تراغه ناقصر الظالم ده وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا سير خبره بني بوشوي أو دي كبر يو خبر اشتري شيء كبرسكا قسطن راشي كنا لفظ او مقصد لدينا راشي او تويتي اقسط يقسط اقساطا او لدينا انت مراد عدل اخلي عدل اخلي نو اغستيشتي اغيسراتي بابي افعال لكنا اقسط يقسط اقساطا باب افعال دي او ده باب افعال پا خاصياتو كي شابش سلب ماخذ دي نو سلب ده ماخذ ره دلتا كي سلب ماخذ چوشي سبا كيگي مصدري مان نا مصدري مان اخو راغلا سلب ده ماخذ چوشو نو ظلم ختمول ظلم داري كول سلب ماخذ ظلم ختم ول ناغم عدل دي ظلم ختم ولم سري عدل دي واما القاسطون وكم شي ظالمان دي فمن ناغس شي ومن القاسطون ضمن بعض سري ظالمان دي فمن اسلم انو تشاچي اسلام قبول كو فاولئك تحروا رشدا نديو لارا معلوم كرا يعني وي مندلا رشدا نيغلارا واما القاسطون او هرچي قاسطون دي يعني كم خلق چه كافران دي فكانوا لجهنم حطبا ناغي بسي ده جهنم خاشاك بي وأن لو استقاموا على الطريقة دا مخينا عطب ده پاغ قل اوحي إلي أنه استمع نفر من الجن ايه قل اوحي إلي أن لو استقاموا كچرت ديو پس سيدة لار پاتي شوية كن استقامة اختيار كروي على الطريقة والطريقة ده فلار ده ايمان بني لأسقيناهم ما انغدقا نخام خاص كوله ويمون فديو بني ما انغدقا وبا غدقا خوگيو با ديري خوب سيراب كريبا ميديو
لنبتلهم فيه دي لفارج دي وازمهم فديكي ومن يعرض عن ذكر ربه او سوق شيراز وكده خبر رب ذكرنا يسلكه عذابا سعدا وبرسي داخل بك دلرا عذاب سعدا شاقا سخط عذاب وان المساجد لله او دلت بيادة واوحي الي دلت او وحي شو اذا مات جمعتنا ذا الذي جمعتنا ذا الذي فلا تدعوا مع الله احدا نتاس مرا ولد الله سره السوكو سعيد بن جبير وچ نزلت في اعضاء السجود كي هي لله اذا اعضاء السجد غور ذا الذي نتاس ذا فلا تسجدوا بها لغيره يعني هي لله فلا تسجدوا بها لغيره دا مساجد طول چ دي کنا د سجدو زيونا دا دا الله دی نو پدی باندې بده بل چا مخ ته سجده نه کوي دا صرف حق دا غده او دا مفسرین ویل چې دلته مواضع مراد دی یعنی هغه ځایونه چې د موز د پاره جوړ شوی دی جمعتونه جمعتونه مراد دی چې دا د الله دی نو پدی کې تاسو د الله سره بل څوک مرابلی و انه لما قام عبد الله غره و اوحي الي لتصرف بس او وحي شوي د ماته چې کړه ودرې د بنده د الله نبی محمد صلی الله علیه وسلم يدعوه جلای رابلو كادو يكونون عليه لبدا نو قریب وجدیو پاغبانی ور غټ شوی حمله کون کیوه لبدن پجم سرا قل تورت هو انما ادعو ربي بشك زرا بل مخبل رب ولا اشرك به احد او نشرككم دا غسر هيسوك قل تورت هو اني لا املك لكم ضرا ولا رشدا زي اختيار نلرم ستاسو د پاره ضرر د دپکولو ولا رشدا او نل خير د دركولو قلت ورت هو اني لن يجيرني من الله احد بشك ما نشي بچك ولا د الله نه يسوك ولن اجد من دونه ملتحدا يعني كزنا فرماني وكما د الله د عذاب نه يسوك نشي بچك ولا ولن اجد من دونه ملتحدا او زب هرگز بیا نمم د خپل د الله نه بغیر ملتحدا زيد فنا الا بلاغا من الله مگر زما کار خسره بلاغ دے دا اللہ دا طرفنا یعنی اللہ طرف تا ز دا اللہ دا طرفنا پیغمبر مقرر شوئے ما او اگر دا اغا پیغام را رسول زمان ذمہ داری دا ورسالاتی ہی و دا اغا پیغامات رسولو دا پارا ومن یعص فی اللہ و رسوله فإن له نار جہنم خالد ان فیها ابدا حتی اذا رأو یعنی دیو حتی اذا رأو دیو من نشو دیو من نشو حتى اذا راوا تديش دي ولد ما يعدون غس دي سر وعده كده ده عذاب يعني يا قيامت ده قيامت پر عذاب چويني الا بده دي يقين راشي دي دو تراغ پوري لا يقين نكي او منكي جن د خپل کارون تر لي دو اذا راوا كلاچ دي ويني ما غس يعدون راوا ما زيدك مزاريده مازی ده ازا داخل شده کله چې دی وینی ما غس یوعدون چې دوسرے وعده کیږي ان دی هغه پر ایمان نه راوړي او دا هغه د پس د ایمان راوړو بیا څه پیدا نشته ده فسيعلمون نو زرد چې دی پوشی من اضعف ناصرا الته به دی پوشی چې عذاب راشي چې څوک دی ډیر کمزور دی د مددګارانو په لحاظ سره او اقل عددا او ډیر کمزور دی د شمار د کم شمیر د خلکو په وجه باندې یعنی چې دیو اوس د دې مددګاران د دیو ډېر دي کدا مؤمنانو ډېر دي او اوس مددګاران د چا مضبوط دي دا به هلته پته ولګي ولته ورته ووایه ان ادري ان ادري ما ادري زه نه پوهېږم اقریب ما توعدون چې نږدې دی هغه څه چې کوم تاسو سره وعده کیږي نه عذاب یا قیامت ام یجعل له ربی امدا یا زما رب د هغې دپاره یو مدا یو نیټه مقرر کوي عالم الغيب عالم دي په غيب باندې فلا يظهر على غيبه احد نو نخکار کوي په خپل غيب نه خبرې په غيب باندې ال احد اسوکو غيب په خبرونو باندې چې کوم د الله سره پټ دي اسوک په خبرې الا من ارتضى مگر هغه څوک چې الله یې خوښ کړي یعنی د غیبو څخه خبرونه چې هغه بندګانو ته ورکول غواړي نو پیغمبر انتخاب وکړو پیغمبر لی ورکړي هغې خلکو ته بیان کړي الا من ارتضا من رسول مگر کوم چې د غیبو علم ورکول دپاره چې هغه کله کوم پیغمبر خوښ کړي
چاغت سمر ورکی فإنه يسلك من بين يديه نو بشك دا چکر وت ورکی کنا نو رواني فإنه يسلك نو بشك رواني من بين يديه ددن مخکی ومن خلفه ددن رست رصدا محافظين محافظين رواني الله بیا د حفاظت کوي یعنی دا بندت چکر وحی را رواني پیغمبر تا نو دی وحی د پاره د حفاظت د پاره گیر چا پیره پرشتي پر لوی تعداد کرا رواني لوی تعداد کرا رواني يسلك من بين يديه ومن خلفه مخلص رصدا محافظين ليعلم ان قد ابلغوا رسالات ربهم ليعلم ان قد ابلغوا رسالات ربهم دي د پاره چې پوشي چې یقینا راولې ګو دی ورسو دی رسالات د خپل رب پیغامات د خپل رب دا ليعلم نه مراد څوک دی چې څوک پوه شي دا خلک پوه شي معنى بس شيء مخي نظرنا تر شوي د چته کړه مخي مخي کتل نه جو ترجمه چا راکړې برابر کړې د خپل چې ست ترجمه وکوي د دې ولله معلومه نه ده خلص څنګه ښکار وکړو ته دا خو به راغلی دی آیتونه کتاب موجود دی نښې موجود دي جی وای چې پیغمبر پوه شي په څه باندې چا نه نه دیسې نه هغه پوهه دی چې ما رسولی دی یا نه دی رسولی دلته ګوره اوس یې دغه وکوي اوس ورته ښه سوچ وکړي څلور هغه دې معنی راځي دلته نه دي څلور واڼه ټیک دي په یو ځای مراد کېدی شي څلور واڼه وړمبنی دا ده ليعلم الرسول ان الملائکه قد ابلغوا رسالات ربهم دا کار مې دې دپاره وکړو دا مخکې دی چې کله پیغمبر ته وحی راځي که نه د غیبو خبرونو ته راځي نو فإنه یسلک من بین یدیه ومن خلفه رصدا د دې وحی راوړو والا ملک نه مخکې وروسته سي یو زبردسته پیره موجوده یو پروتوکول موجودی دا د څه دپاره لیعلم یعنی لیعلم الرسول چ رسول ته پته ولګي چې پرشتو چې ما ته کوم پیغامات در رب را رسول نو ټیک ټیک را ورسول خبره باندې پوه شي یو دا ځان سره نوٹ کوي او دویم معنی دا ده چې ليعلم الله ان الانبیاء قد ابلغوا چې الله تبارک وتعالی ښکاره کړي د الله لپاره خو به څه چې الله ظاهر کړي ښکاره کړي دا خبره چې پیغمبرانو سره قد ابلغوا رسالات ربهم پیغمبرانو چې کوم رسولانو هغې د خپل رب پیغامات صحیح صحیح خلکو ته ورسول نو ليعلم الرسول دویم ليعلم الله ان الانبیاء قد ابلغوا رسالات ربهم او دریم معنی ليعلم الله ان الملائکه قد ابلغوا دا پرشتې چې مقرر کړې که نه د دې وحي وړو والا پرشتې سره یو ځای مخکې وروسته چې الله دا خبره ښکاره کړي چې پرشتو د خپل رب پیغامات پیغمبر ته ټیک ټیک ورسول پوه شوې پې نو دواړه دي ليعلم الله ليعلم الله لیکن وړمبي ليعلم الله ان الانبیاء قد ابلغوا رسالات ربهم او په دویم کې ليعلم ان الملائکه ليعلم الله ان الملائكه قد ابلغوا رسالات ربهم
په وړمبي کې پیغمبرانو خلکو ته رسولي دي او په دې کې فرشتو پیغمبر ته رسولي دي او سلورمه معنی دا ده ليعلم المكذبون چې پوه شي دا تکذیب کوونکي خلک ان الانبیاء قد ابلغوا چې انبیاو دا رسولي دي پیغامات در خپل سلور وړ معنی یاد ساتي ښه وَأَحَاطُوا بِمَا لَدَيْهِمْ او احاطه کړی دا الله په هغه سبان چې دیو سره دي د پیغمبرانو سره الله په قابو کې ساتلی دي واحصوا كل شيء عددا او شمار کړی دی خوده دی هر شی په شمار باندې دغه ګوره واحصوا كل شيء او محفوظ کړی دی هر شی عددا په شمار باندې هر شی په شمار یې خوده دی سورۃ المزمل مکی سورۃ دی په مصحف کې دریم نمبر دی او په نزول کې دریم نمبر دی د سورۃ القلم نه پس نازل شوی دی یا د سورۃ المدثر نه پس نازل شوی دی دا تاسو نو وایئ کنه دا شمار دلته په د سورتونو داسې توقیفي او لازمي نه چې همدغه به وي په یو ځای مختلف دغه پکې روایت پکې شته دی د دې سورۃ مضمون تزکیه د نفس ده ربط یې د ما قبل سورۃ سره دا دی چې په سورې مزمل کې حکم د صلاۃ اللیل د دفع د مشکلاتو لپاره او د صبر لپاره بیانیږي او دغه مضمون د دین محکم بیان شوی دی دین محکم بیان شوی دی د دې صورت په پس منظر کې همداسې چې یو ځل مشرکان راجمع شوي وو وی چې د دې پیغمبر دپاره نوم ږدو پیغمبر د پاره څه کېدو نوم به کېدو نوم څه چې د ده دپاره مونږ یو دغه کېدو دا څه شي دا څه دی نو خو څه وي لیونی به ورته ووایو چې څه وته لیونی به ورته ووایو او چا دا ووي چې مجنون نه دی لیونی نه دی ساحر دی جادوګر دی بیا چا ووي چې نه جادوګر هم نه دی نو په دې باندې دا مشرکان جدا شو پاسې ده او نبی کریم صلی الله علیه وسلم پریشان شو په دې باندې دا وړمبې وړمبې ورځې وې چا وی لیونی دی چا وی جادوګر دی چا وی کاهن دی چا څه چا څه الله تبارک وتعالی وحی نازل کړي یا ایها المزمل اے کمبل اغوستون کیا پټیدون کیا په کمبل کې په بستره کې او دلته بنیادی خبره دا خو یې سبب شو لیکن د دې بنیادی چې کوم مقصود دی کنه پیغمبر ته کارونه الله حواله کړه د تاسو په چې ښه پوره پتی دي ته چې پیغمبر ته لوی ډیوټۍ حواله شوې ډیوټۍ چې حواله شو نو دا ټول کارونه په یو ځای کول وسان کار نه دی د دین تبلیغ به هم کوي خلکو ته به رسي چې کوم خلک مسلمانان چې هغه به هم ساتي د کافرانو مقابله به هم کې مشرکانو مقابله به هم کې او را روان کې د اسلامي حکومت قیام هم ستا په ذمه دی د دې دین د غلبې هر جدوجهد دا ټول ستا په ذمه دی نو تبلیغ دین اشاعت دین غلب دین اقامت دین قتال فی سبیل الله جهاد مستقل دا ټول کارونه څه دي ډېر ګران دي که نه ګران ګران کارونه دي الله وته باقاعده ګران ویلي دي د دې د اسانولو طریقه پیغمبر ته وښودله او موږ ټولو ته وښودله ګران ګران کارونه چې اسانول غواړي او دا یوازې د دینی کارونه نه د مؤمن دنیاوي کار هم دینی کار یې اصل کې سیوا د خوب نه وایي چې په مانځه کې خوب د شیطان د طرفه او په جهاد کې په قتال کې میدان جنگ کې خوب دا د الله له طرف نه وي نو د مؤمن ټول کارونه د دنیا لپاره چې کوي که نه هغه څه دی دا کوم څوک چې اوده شوی که نه خوب کې خوب خوب څه حل دی که نه خوب خو داسې مجبوري ده چې بس راغلی دی نو راغلی دی بیا دا نوم مانه یریږي حبیب حبیب الله نو حبیب الله ته زه اوس وګورم چې دی ودی که نه نو د ده ما سره څه حل نشته د دې د ده سره هم څه حل نشته
کته ته کار غوسه کېګ نه شل زله توکا خوب خوب خپل زیبی هغه سړی سوی وی چې کوم سر د تنه ورته چي دی وا بنوړم د چي دی نه چي دی دا به کې دا نه کیږي نو ټول کارونه سی دا غي هلی د خوب سه حل نه د خوب حل سره په مازه کې چې خوب درغه وی لړ سره ګودشه او چې ودشه نه غنه پس باقی باندې خوب پوه شي کنه نو د خوب ور سه حل نه واقعي البته کله کله دې سه حل روزي دا اوس چې څنګه وروته کنه د خوب د خلکو وتختې حبیب الله خوب وتختې دی اوس کنه نو دنیاي کارونه حبیب الله یو قدم کوم بل لغه سره ولګي کنه مضاف سره بل ملګي دا الله په محبت کې سره خلکو دی نو د دنیا چې کوم کارونه دي کنه دنیاي کارونه دا هم د مؤمن د پاره سي دي د دین کارونه دي مؤمن چې کله ایمان ژوند تیری کنه دا یاد ساتي یعنی مؤمن د ایمان ژوند چې تیری نو دې رزق چې ګټي خپلو بچولو دا دین دی باقی ده دا د دین حصه ده په دې ته اجر ملاويږي او دا د په ثواب او اجر کې شمارل کیږي او دې چې حلال کاروبار کوي د دې لپاره چې زما مقصد سره دا ټول به استعمالیږي د الله د دین لپاره او د آخرت د کامیابۍ لپاره نو دې پیسې ګټي خډېری خډېری پیسې ګټي لیکن دته باغې اجر ملاويږي نو اسې ما دا وی چې د الله چې کومه طریقه خپل پیغمبر ته خودلی پیغمبر خو د دنیا څخه کار نه کوي بلکې د دین ډیر څه کارونه والے دي دین اړو فرصت نشته پیغمبر ته نو دا خو ګران کار دی دا انسان څومره دی انسان څومره کمزور دی ډیر زیات کمزور دی تاسو خپل ځان باندې غور کوئ کنه انسان ډیر زیات کمزور دی یعنی یو ځل زه ناستې به کنه داسې قبض دا ډډه مې وواله ښه خوند دې راکړو لږ ساعت پس دسې نه شم کېناستې زه به داسې راپاسمه دا ډډه به دې خوا راوړم دې خوا به وړم دې طرف ته به وړم خپې به راغونډوم بیا به لاس داسې کوم لاس به دې خوا ږدم بیا به داسې ږدم دا ولې دا کوم انسان چې تاسو هر یو ته ګورئ کنه موږ ټول دا زمون غټه کمزوري ده دا سړی ډډه وواله کنه لکه ما ډډه والې ده ښه مزېداره زه به مستقل ډډه وه کنه پاسمه بېرته خو خوند یې اخیستی د ډډې والو نه کنه چا چې ډډه نه ده والې نو هغه ته لګه چې ګوره څنګه مزې اخیستی ده خوند لیکن زه دا ډډه مستقل نه شم والې بلکې زه به خامخام لاندې غوم داسې کمال نه دی دا کمزوري ده او چې لږ سات یو ګنټه دوه ګنټې یو کار وکړي تاسو ته مطالعه شروع کړي نه موږ درس ته ټول ناست یو که نه نو دوه ګنټې تیرې شوې دوه نیمې ګنټې شوې نو ښځه ګړۍ ته کتل شروع شو وخت خو پوره شو لکه څنګه که سړی دا ووایو اوس که نه چې دا مونږ وقفه وکړه او دې وقفه کې مونږ لاړو وګرځېدو چمن کې کېناست دلته ناست وي یا چمن کې کېناستې د دې منځ کې څه فرق دی څه فرق شته دی مونږ ناست یو درس کې مشغول یو او تاسو هلته کېناستې په کمره کې او خبرې شروع کړې ځان له نو څه فرق راغی چې دلته وقفه په کار وه ضروري ده څه فرق خو نه دی که نه لیکن دا د انسان کمزوري ده چې په دې باندې ته پوره تفریح میلاو شي او دی تازه شي نو دا ډېر زیات کمزوری دی د خوراک دپاره دا اوس روژه ده کنه په روژه کې غټ تکلیف د خوراکي خلکو ته چې یاره څه شی اوبه مڅکلی وی ډوډۍ هم خوړلی وی نو دته د خوراک ضرورت دی دته د اوبو ضرورت دی دته ډوډۍ ضرورت دی او سره بیا د باتروم ضرورت دی زه دومره کمزوری انسان کنه چې ښه مزیدار محل دی بنګله ده په بنګله کې پروت دی بیډ پروت دی هر څه مزیدار ښایسته بیډونه پراته دي قالینونه دي ټول هر څه برابر دي او د کروڑونو روپو کور او سامانونه لیکن د سلو روپو بالغ پکې نشته یو د سلو روپو یو شی پکې نشته یو بالغ اوده کېدای شي چې نور هیڅ هم درسره نه وي که نه نو خپل بالغ به خامخا ځان سره وړي ماشومان هم چې کله خپه شي که نه یو په کور کېږي که نه خپل مور پلار نه خپه شو
یا په کومه کمره کې د وړندو څخه په داس خپل بالخ راولي بلې کمرې ته ځي. دا تاسو ماشومان لیدلي که نه؟ ماشومان چې کټه وړي نو څه شی وړي؟ خپل بالخ یې راغستی. د بالخ نه بغیر نه کېږي، بالخ نه بغیر ژوند نه تېرېږي. دا د انسان کمزوري ده. تاسو وایئ چې داسې کمزوری انسان چې ګنټه دوه پس د ده خوراک ته حاجت دی، اوبو ته حاجت دی، کېناستو ته حاجت دی، دمه کېدو ته حاجت دی، باتروم ته حاجت دی، دی به څه توره وکړي؟ کمزوري دومره کمزوری دی، دومره کمزوری دی به څه توره وکړي؟ تا څه کمال به څه ښکاره کړي؟ نو دی دلته کمالي کېږي. الله فرمایي یو کار وکړه چې کمالي شي، غټ غټ کارونه وکړی شي. هغه دا سورې المزمل چل ښودلی دی، د شپې پاسه او د الله سره خپل تعلق قائم کړه. نو چې تعلق دې هلته قائم کړو که نه، اوس ته کمزوری نه یې. دا کمزوری حقیر او ډېر ضعیف انسان دا لوی لوی کارونه کوي بیا. دا ولې دی مضبوط شو؟ په څه باندې؟ هغه تعلق باندې مضبوط شو. نو مؤمن چې د ایمان څومره کارونه کوي او دې کې مضبوطیا دته په کار، نو مضبوطیا به په څه راځي؟ په دې طریقه. ماشوم چې په ټال باندې زانګي که نه، تاسو ماشوم د ځان وغورځوه د دې میز نه دومره ځان ښکته وغورځولی سي بیا خیال کې لاړ او نه نه خوږېږم. او په ټال باندې کوم ځای ته رسي؟ په هغه ځای دومره ته به ورته وایې چې مه کوه، خوږ به شي. او دی وایي چې نه، دیکه نوره ځان اوچته دیکه راکړه، تېزه دیکه راکړه. دا ولې؟ هغه ته پته ده زما دا ټال بره ښه مضبوط تړلی شوی دی، او چې څومره بره ځم که لاندې زه هر چېرته ځم زه به راځم همدې ځای دلته به ودرېږم، یقین دی. دا مضبوطه رسۍ د الله سره وتړئ. دا به په څه؟ دا د مونځ په ذریعه تړلی کېږي، او بیا خصوصا د تهجدو د مونځ په ذریعه باندې. دا رسۍ چې چا څومره کلکه کړه خپله، د ورځې به استقامت هغه ته ډېر میلاوېږي. دا ځکه نازل یا ایها المزمل، اے په کمبل کې ځان رانغښتونکیه، قم پاسا اللیل د شپې د مانځه دپاره، الا قلیلا مگر لږ ونې پکې اوده شه، لږ ونې پکې اوده شه، نصفهو نیمه شپه ودرېږه، او انقص منه قلیلا یا تې لږ کم کا، یعنی درې میسې د شپې ته راشه، او زد علیه یا په نیمه باندې لږ ور زیات کا، ورتل القرآن ترتیلا، او قرآن لوله په دمه دمه. دانه الحمدلالدالین اورېدلې هم دی قاریان نن سبا چې کوم خلک ختم کوي، نو الحمدو او دې منځ کې څه دي؟ دا څه شی دی؟ څه وایي نو چې څه یې وي؟ ولدالین اخرنی نون به تا ته پته ولګېد دالین یې وي. او بیا څه قرات؟ نو قرات به هېڅ تا ته نه لګي. نو دا نه ورتل القرآن ترتیلا، د خپل رب مخې ته ودرېږه، د رب کلام لولې که نه، په دمه دمه ولوله چې ته پرې پوهېږي او د سترګو نه دې اوښکې روانې شي. په تدبر سره ولوله، نو چې ستا زړه نرم شو او سترګې دې د سترګو نه جمود لرې شو، جمود العین لرې شو او سترګو نه اوښکې روانې شوې، نو بیا به تا ته پته ولګي ستا تعلق برابر شو، تعلق قائم شو. انا سنلقي عليك قولا ثقيلا، موږ په تا باندې یو درون بوج ښودوالی یو، یو درون بوج. نو درون بوج د اوچتولو دپاره، دا درون بوج څه و؟ د دین د دعوت او د دین د اقامت بوج و. د دې د اوچتولو دپاره څه وکړه؟ دا کار وکړه، دا تعلق قائم کړه، رسۍ مضبوطه برابر کړه د دې بوج، د دې اوچتولو دپاره تیاری وکړه. نو تیاری څه دی؟ دا رسۍ دې مضبوطه هلته وتړه، مضبوطه وتړه چې بیا تا ته مشکل نه راځي. ان ناشئت الليل، ګوره پاسېدل د شپې، بېشکه پاسېدل د شپې، قیام الليل او ناشئت الليل پته ولګېده که نه؟ چې د اوده کېدو نه پس به پاسې. نو ناشئت الليل پاسېدل د شپې، چې اوده شوی بیا راپاسې. نو دا داسې نه ده که څوک چېرته یخ پاتې وو که نه، د شپې ډېره لویه شپه وه، بیا یې تهجد هم وکړه، نو وشو، لیکن روح د دې اصل دغه دی. یا اشد، بیشک پاسېدل د شپې، یا اشد وطئا، دا ډېر سخت دي، ډېر کارګر دي د نفس د قابو کولو دپاره. وطئا دا د قابو کولو د نفس دپاره، پایمال کول. و اقوم قیلا، او ډېر اقوم دی، قائمون کې دی، د وینا دپاره، د قرآن د لوستو دپاره. د څه دپاره اقوم؟ د څه دپاره؟ د فقاهت دپاره،
د سمج د پاره د زده کولو د پاره ان لک فی النهار بشکا ستا د پاره پر ورس کی سبحن تو وی لاړی رغت مصروفیت دے نو دی مطلب دا نه دی چې ستا د پورس کی رغت مصروفیت دے نو د شپې مونږ کوه نه د ورځې مونږ نه بم کې ستا د پاره د ورځې ډیر مصروفیت نو پیغمبر ته بس تر شپې ودرګه مونږ کوه نه دا نه دی د تهجد مونږ د پیغمبر لپاره جدا لازم وو جدا لازم وو او زمون ستا د پاره لازم نه دی لیکن دا هغه چا د پاره خو بالکل لازم دی چې کوم د پیغمبر په طریقه باندې د دعوت د دین کار کوي د غلبې دین جدوجہد کوي دا هغه د پاره خو هغه سه لازم دی او د مؤمنانو د پاره ټول د پاره څون کې نفل دی لیکن دا د عام نفل په شان نه دی د دې په ذریعه باندې به تا تر خپل ټول د دنیا کارونه خلک کې نه په مشکل کې نښته دی د شپې پاسه شپې پاسه او الله ته وجړه ته ګوره چې ستا د دنیا کارونه سار څنګه آسانیږي تا ته او دا راز صرف پټ د الله سره وي دا نه چې یو کار دې وشو او سار دې ډنډوره وهل شروع کړي چې زر جما خدا مسله وه خو به دا کار مې وکړو نو ته بیا چې د لوی کمال ګین وکړو که نه داسې کمال نه دی بس الله ته وجاړه او دا پټ وساته الله سره دا راز دې پټ وساته ان لک فی النهار سبحا طویلا ستا د پاره د ورځې اوږده اوږده مصروفیات دي ډیر غټ کارونه دي نو د هغې د اسانولو دپاره به څه کې ته دا لاره اختیار کړه وذکر اسم ربک او یادوه نوم د رب خپل وتبتل الیه تبتیلا او جدا شه د هغه سره جدا کېدل یعنی د ټولو نه کټ شه تبتل الانقطاع الی الله الانقطاع الی الله چې الله ته رب ته ځان جدا کی ځان کټ کې دور نه یعنی د ټورو نه کټ شه د الله سره یو ځای شه رب المشرق والمغرب رب د مشرق دی او د مغرب دی لا اله الا هو فاتخذه وكيلا ما خپل کارساز جوړ کا واصبر على ما يقولون او صبر کو په هغه څه باندې چې دی وی وهجرهم هجرا جميلا او پرې د دیو په ښه طریقه باندې پرې ښودل وزرنی یعنی د دیو نه د شرافت سره جدا شه وزرنی والمکذبین او پرې د ما او دا دروغجن ګڼونکي اولی نعمت چې دا خوشحال خلک دی نعمتونه واله دي ومهلهم قلیلا او مهلت ورکه دیو ته لږ ونې ان لدینا بېشکه زموږ ته واله مهلت ورکه بېشکه زموږ سره دي په آخرت کې انکالن هتکړی دلته انکال د نکل هتکړو بیړو ته ویلې کیږي لیکن ویلې کیږي عبرتناک عذابونه تم زما سره څه دي عبرتناک عذابونه دي و جحیمن او جهنم دی و طعامن او خوراک دی ذا غصتن چې هغه به تیریدونکی نه وي د حلق نه د حلق نه به نه تیریږي و عذابن علیما او دردناک عذاب دی یوم ترجف الارض په دغه ورځ باندې ترجف الارض چې اوبه خوځیږي ځمکه والجبال او غرونه وکانت الجبال کسیبا مهیلا او شبه غرونه ډیری د شګو خواره واره شبه غرونه ډیری د شګو خواره واره انا ارسلنا الیکم رسولا بشکم موږ تاسو ته پیغمبر مکی والا ته وی تاسو ته پیغمبر در لیږلی دی شاهدا علیکم چې ګوا دی په تاسو باندې کما ارسلنا الی فرعون رسولا لکه څنګه چې موږ لیږلی وو فرعون ته پیغمبر وعصوا فرعون الرسول فاخذناه اخذا وبیلا وبیلا منه شدیدا ثقیلا فکیف تتقون نو څنګه به تاسو بچ کیږئ سنگ بتاسو بچ کی گئی ځان بچ کوي ان کفر تم کې انکار مو کوي یوم انداغ ورزيد عذاب نه يجعل الولدان شيبا چې او بغرزي ما شومان بچي بوډاګان ډېر سخت د وجنه السماء منفطر به او ته دکې مېره سختې نه با اسمان ټوټي ټوټي شي کان وعده مفعولا او د دا وعده د الله کې دن کې ان هذه تذکره بشک دا سره دا آیتونه د قران نه تذکرۃ النصیحت ده فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا نو هغه چا چې خوخی خپل رب طرف ته تلل لار دی ونیسی ان ربک بشک استا رب یعلم پویږي انک تقوم ادنا من ثلثی اللیل دا ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې دا آیت بیا مدنی دی رسته په دې حکم کې تخفیف راغلی دی په کوم حکم کې چې نیمه شپه ودرېږه نو پیغمبر هم ولاړ دی او مؤمنان هم ورسره ولاړ دي نو وروسته د مؤمنانو دپاره الله تخفیف کړه ځکه د مؤمنانو کمزوری الله ته معلومې دي
نو تخفیف کو اجر بده تمغه ملاویږي اگر که تاسو سمرا اسانی د برمن درې آیتونه دی په یو رکعت کې وی بس دام کافی دی مختصر منځ دی وکو لیکن نشپی پاسې نو تهجد وشو او د تهجد زکه د اجازه تور کړی دی چې د تهجد د منځ خصوصیت دا دی چې کله کم څوک د شپې د خپل رب سره پر راز او نیاز باندې عادت شي هغه بیا لږ وخت نه اخلي او چې کم څوک لږ وخت اخلي او تنګې او منډه تې وهي نو ده لا خوند نه دی اخیستی نو موږ ته دا خوند نه دی میلاو شوی ځکه موږ پسې پاسونه دا چې څوک خوند والي هغه پسې بیا پاسي د شپې کله کله ډېرې خبرې سي چې موږ د هغې دپاره راپاسو ځکه موږ ته اهمیت معلومي د هغې کار او خوند هم معلومي موږ راپاسو هغه کار شروع کړو پسې لاړ لرې لرې سفر پسې کوو هم د شپې پاسو او په نیمه شپه سفر شروع کوو باقاعده نو دا ده خوند اخیستو دپاره د مؤمنانو دپاره چې تاسو مختصر منظم وکړو درې آیتونه مو ولوستل پکې فقره ما تیسر منه دا تخفیف راغی دا ویل ان ربک بشک ستا رب یعلم پوهیږي انک تقوم ادنا من ثلثی اللیل یعنی ستا رب ته پته ده چې ته ودرېږې نږدې قریب من ثلثی اللیل درې میسې د شپې ته یعنی د درې میسې د شپې مره ته ودرېږې لمونځ کې ونصفه او نیمه شپه ودرېږي وثلثه او درې میسه کله ودرېږي وطائفة من الذین معک او یو ډله د هغې کسانو نه چې تا سره ده نو هغه لمونځ کوي د مؤمنانو یو ډله هم تا سره ولاړی لمونځ کوي والله یقدر اللیل والنهار او الله اندازه کوي شپه ورځ یعنی د ورځې او د شپې ټیک ټیک حساب خو د الله سره دی تاسو ته نشته عالما نو الله ته پته ده لن تحصوه چې تاسو دا هرگز نشی شمارلی شمار نشی کولی فتاب علیکم نو الله توبه قبول کړه ستاسو فقره او ما تیسر من القرآن نو لولی تاسو توبه قبول کړه په تاسو مهرباني وکړه مهرباني چې دروانی وکړه نو څه کوئ ګوره اسانیې کړه ته فقره او نو لولی ما تیسر من القرآن هغه څه چې اسانی تاسو ته قرآن مطلب څه دی مختصر حصه مو لولی د قرآن او منځ وکوي نو بس وشو علما الله تفتح ده ان سيكون منكم مرضى چه قريب رستاسو نما بعض خلق ناجوڑي وآخرون يزربون في الارض او نور بدسي چه اغي سفر کرده پس مكه كي سفر کرده پس مكه كي ده تجارت ده پارا يبتغون من فضل الله چه ده الله فضل لطي بري سفر كي وآخرون يقاتلون في سبيل الله نور خلق و سفر کرده چه جنگ بكي ده الله پلار كي ده اغي طاقت نداري ده قيام الليل طاقت نه لري فقره ما تيسر منه نو لولی د دې قران نه کوم چې اسانی تاسو ته بس څومره ممکن دی دومره ولولی واقیم الصلاة ومنځ قائم کوي واتو الزکات واقرض الله قرضا حسنا دا د زکات نه بغیر قرض حسن چې دی کنه وما تقدموا لانفسكم وسج مخ لګی تاسو د خپل ځانونو لپاره من خیر سنیکی یا سمال تجدوه عند الله تاسو بیا ممید الله سره هو خيرا واعظم اجرا چې دا ډېر بهترین او ډېر لوی اجر والا دی لوی اجر والا دی واستغفر الله او بخنه غواړئ د الله نه ان الله غفور رحیم سورة المدثر په دې سورة کې حکم د اشاعت د توحید او د تزکیه د اخلاقو دی د پاکولو د اخلاقو د اعمالو دی او تخویف ده د مشرکین لپاره په ترتیب د مصحف کې 74 نمبر ده په ترتیب د نزول کې 3 نمبر ده یا 2 نمبر ده د سورې المزمل نه پس نازل شوی ده یا د سورې اقرا نه پس نازل شوی ده بسم الله الرحمن الرحیم نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي یو روایت راغلی ده عبد الله ابن جابر ابن عبد الله الانصاري رضي الله عنه روایت کوي چې د فطرت د وحي چې کوم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وحي شروع شو بیا وحي بند شو نو فطرت د وحي د زمانه ته ویل کیږي دا زمانه وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وحي بند شوی و دا غي نه وروسته بیا پریشان هم وو
نويزه يوزل بهر روانما بينما يعني بين انا امشي اذ سمعت صوتا من السماء زروانو ما لا رباني چه ده اسمان ده طرف مي آواز واوريده آواز مي واوريده نو ما خپل فرفعت بصري فاذا الملك الذي جاءني بحرى جالس على كرسي بين السماء والارض ام اغ ملك موليده چه كم ما ته په حرا کې راغلی و چې د اسمان او د ځمکې په منځ کې په کرسۍ باندې ناست دی وي فرعبت منه زه ډېر سخت ویرېدم ډېر سخت سره ویرېدم او کور ته زر زر واپس شوم او ما وی زملوني زملوني دسروني دسروني ما باندې کمبل واچوي نو جبريل راغی او دغه ټیم کې دا سورت نازل کو دا آیت نازل کړه يا ايها المدثر يعني مدثر دثر يدثر مدثر راضي کنه دین کمبل غستون کې ځان پټون کې ځان راند غختون کې منت دثار قم فانذر پاسا فانذر نو خلق ويروا وربك فكبر وخبل رب لوی بیان کا یعنی عظمت خپل رب بیان کا وسیابك فطهر او خپل جامع پاک کا نو د جامو پاک ورنا یو مراد خدام دی چې د سیاب نه مراد خپل عقیده برابر کا خپل اخلاق برابر کا او ظاهری لباس هم پاک کا لباس ظاهر معنا خدای چې جامع پاک ساته لیکن دلته سوچ کوي کنه پته لګی دلته صرف د جامو د پاکوالی خبر نه ده بلکه دا عقیدی پاکوالی پا کم دے امام طبری رحمه اللہ فرمائی چی وعملو کف اصلح او خپل عمل صالح کا او ویچی دام بکی ویلی شوی دی چی وقلب کف طاہر سیاب کف طاہر نا مراد سرے وقلب کف طاہر او ویچی دلتا جر پاک کئی نا دی دلته د سیاب لفظ راوړی دی د زړه د پاره کنایا د سیاب استعمال کړی دی د زړه د پاره نو دا داسې وایي چې سیاب زړه ته ویلې کېږي زړه ته سیاب ویلې کېږي او سیاب د زړه د پاره استعمالیږي د جاهلیت د زمانې یو شعر پیش کړی دی چې یو سړی خپلې محبوبې ته وایي خپلې محبوبې ته چې و ان کنت ساعتک منی خلیقه ان كنت ساعتك مني خليقه فسلي ثيابي من ثيابك تنسلي کچړته کوي ته زما خوې پتا ستا باندې بد لګي کنه و ان كنت ساعتك مني خليقه زما خوې زما عادت دي خوخ نه یې کنه لکه زلي نه یې خوخه نو څه چلو کا نو فسلی سیابی من سیابی کی تنسلی نو د دې خپل زړه نه زما دا زړه راوباسه او رابهر یې کتیسته فسلی سیابی من سیابی کی نو سیابی زما زړه د خپل زړه نه وي زما زړه ستا دی ته ویل غواړي که نه د خبیس ونی شاعر چې وکړه د هغې ته ویل غواړي چې زما زړه اصل کې د ډېر محبت د وجې نه ستا زړه ته دننه درننوتی دی نو که ته داسې څه کول غواړې زما نه جدا کېده غواړې که نه نو دا زما زړه د دې خپل نه راوباسه زه که دا وس دې کېږي نو دا خو نه شي راایستی که نه دا دې دپاره هغه دلیل پیش کړی دی چې سیاب په عربي ژبه کې په پخوانۍ عربي کې د جاهلیت د زمانې شعرا هم د زړه دپاره استعمال کړی دی نو زړه دې پاک کا زړه دې پاک کا عقیده زړه د پاکوالي نه مراد څه دی عقیده پاک کا اخلاق او کردار ټول پاک کا والرجز فهجر او د هر قسم ګندګۍ نه ځان بچ وساته لرې وساته یعنی د شرک نه او د عبادت د بوتانو نه ولا تمنن تستکثر ولا تمنن او ته احسان مه کوه تستکثر چې تر هغې بدل کې بیا ډېر غواړي څه احسان وکړي نو هغې بیا ډېره بدله غواړي ولربک فاصبر او د خپل رب دپاره صبر کوه چې کوم تکلیف درکړی کېږي فإذا نقر في الناقور نقر چې په کواله شي په شپېلې کې فذلك يوم اذن نو دغه ورځ چې دا يوم اذن يوم عسير دا ورځ ډېره سخته ورځ ده قیامت ورځ ده کنه او دا سخته ورځ ده
شديد على الكافرين فكافران من غير يسير أسان ذا زرني ما بريدوا ومن خلقت وحيدا أو ما پیدا کرو أغا سوك بريدوا خلقت وحيدا ما ده يوازي پیدا کرو يوازي مطلب سو ني مالو ني أولادو وجعلت له مالا ممدودا دا نم نلغ استشوه لكن معلوم جدا وليد ابن مغيرة ده دا قريش پر عيسانو كيو پر سردارانو كيو وبنين شهودا او زامن حاضر نظامن حاضر وليو وحيدا مانا ده پدیس وقت يوازيو او بل بنين زامن وط حاضر وميشا حاضر دو سمت لده تاستو پتا ده جي تابدار مو دا خبر ٹک ده چه زامن ده تابدار مو ده تابداره ده وجنم داوی لکھی گی لیکن دا شهود النمانا حاضرو دم رڈیر بچیو دم رڈیر زامن چه سا خلق بخبرو کارونو لطلیو لیکن سبدتا حاضرمو دا خدمت دا پارا او بلا خبر بکر دام نرد و بنین شهود ان چه طور زامن بوتا حاضر ناستو داولی دلمی دم رڈیر مال ورکڑو چه لده کاروبار روانو پا نورو خلقو بانی او دیو مزید کولی ناستو دا دا زامن دا سر ناستو دامي عمر دا نعمت ورکڑه ومهدت له تمهيدا او دا پارمي لا روارا کڑه و لا روارا وال يعني اختياري کڑه و دا پارمي خطياري دا اقتدار لا رمتاوارا کڑه و يعني دا دنیا پا عيش و عشرت کی تياري مولا کڑه و ثم يطمعو بيا دا تملري ان ازيدا چه زياد با مورکما دا ازيد نمراد سده چه دا قیامت اغا با مورکما دا دنیا دا خوزه چار تالا ورکوما چه سي واخلا لیکن دیسو جا آخرت اغب امراکی نانا اغب نمیلاوی گی کاللا هرگز دا سندا انہو کان لی آیاتنا عنیدا یقنن دے زمان دا آیاتنو سرسرے عنید عنادی دے سا ارحقوه سعودا زرد جزب دے محتاج کما زبیراکا کما سعودا اغد دوزق غرطا دوزق دن چی اغر دے کنا آگی تا بے راکا گا ما یعنی پا زور بے پاگی اوخی جو ما پا زور بے پاگی بانی اوخی جو ما انہو فکر و قدر دا انہو فکر و قدر ہوئی کنا دا آگا وقت چی مشرکین ناس دی دا حج مستمر آگئے نو دیو ناس دی چی دا حج تا خود عربو طول خلق رازی او خلق خبر شوئے دے چی دلتا یو پیغمبری دعوی کردے دے او سٹڑی او دلتا پا خبرو کی خواست سر دے نو دی خلق تا منگ سو وایو دا چی کم عرب را جمع شی دلتا دا دخوال ورزی خبری بیاوری نو من کوتا سا خبر او نکو نو خلقو با من بانی ملامت اووی نو ایچی منگا سو وایو نو دیکی خلق کین است چاوی چی دیسی بوکو چی دتا با لیوانی اووایو نو ولید ابن مغیره و تاوی چی تاسو دماغم خراب دی تاسو دتا لیوانی اووای او دا عرب دا دخوال لرشی او دا اووی نو دا خبری باوری ولی دا عرب لیوانی نپیجنی چی لیوانی ستا ہوئی پتاس بلانت ہوئی روخ شدی تر لیوانی ویلے دے دیوی زدی سبو جادوگر بوتا ہوئیو ولی دی بن مغیر ویدنا دام غلط خبر دا دا جادوگر و ٹوٹکی و خبری دا ولی خلق نپیجنی چی سنگ دا خوال ورشو دے وی نی قدری آگا بیجن دا جادوگر نلے پتاس بلانت ہوئی وی زدی سبو کو کاہن بوتا ہوئیو دا کہانت والا خبر ہے جوگیان چیکن ناگوی چند دام نا ولی خلق جوگیان نا پیجین ویزا خدا دیسی بوتو ہوئیو شاعر بوتو ہوئیو شاعر ناگوی چند دٹول نزیاد عرب پر شیرون مانی پوئی گی دا دا خبری چی باوری دا خو شیر نا لیکن نا ابو جہل را گیا دا پخ پوکی پریواتو ویچی سیبا ام تب صلا رکھے تب رات صلا رہنمائی کے منتصب نمال بھی گی زبن ٹولی خبری امدق ہوئی نو دادا سی براو کاتا اخلائی تاورا تاوکڑا اران را اران اکڑا اخلائی سر خلق شونڈی گڑی وڑی کنا سوچ کئی دس چلی اوکو او بے غور و فکر اوکو اندازی ولا گولی خپل سو سو اخر کې وی بل څه پکې نشته دا بس وای چې دا په خوانه جادو دی چې را روان دی ام دا جادوګر دی دا د سر سره دی کنه دا جادو دی
دلتا الله دا غيبا تفسير ده إنه فكر وقدر بشك ده فكر وكو أو اندازه ولگ ولا قدر وان اندازه اند خبری جوڑه ولو کوشش وكو خبره جوڑه ولو غوخت فاقو تلنو ده ده حلاك شي كيف قدر سنگ ده خبره جوڑه کرده سنگ خبره جوڑه کرده ثم قتل بیا دی دے قتل شی لعنت دی وی پدبانی کیف قدر سنگ خبر جوڑ کڑا ثم نظر بیا یو قتل لسی بره وکت ثم عبس بی تندے تریو کو و بسر و خلی را نکڑا ثم ادبر بیا دی ایمان نا اگر زید و استکبر و زانی چوت پگن فقال نویوی ان هذا الا سحر یؤثر دا نه دی مگر جادو دی پخوانه جادو دی پخوانه نقل شوی جادو دی ان هاذا الا قول البشر او نه دی دا مگر دا قران مگر دا بشر وینا دا الله فرمای س اسلیه سقر زرد جزو سقر ته نن باسم ان جهنم ته دا سقر یو نوم دی د نمونو د دوزخ نه یو طبقه ده و ما ادراک ما سقر او تا د صفت دا سقر څه شی دی لا تبقی ولا تذر چ نبه باقی پریدی او نبه او نبه پریدی نبه باقی پریدی ولا تزر دغه معنا نبه پریدی نو لا تبقی ولا تزر نبه مړکی او نبه ژوندې پریدی دي کې بعضی روایت دسی دا د جهنم یا خطب کړه لیکن تاسو ته تجربه شوی یا بنی یخ طبقه یعنی گرم طبقه چې څنګه سیزل کوي ام دقه شان سیزل یخ طبقه کوي یعنی کوم خلک چې په واورو کې چرته بند شي کنه خصوصا د سفر چې څوک کوي په واورو کې رواني او بل څه حل ورسره نه وي نو خپې وسوځي باقي د سوي ګوتې پرې کړې شوي دي د دې نه نو څنګه چې سیزل کوي ګرموالی د دې نه زیات سیزل یخوالی کوي چې کله زیات شي نو سقر چې د د دوزخ د یخی طبقه نوم ده بعضی که زم حریرم راغلی ده چغم ده د یخی طبقه نوم ده لیکن دا دوانه د سیزلو ده پاره دی نو د دوزخ ده و طبقه ده لا تبقی ولا تذر چې نبا پریدی اغا لا تبقی نبا پریدی چې سوک پده کده جونده او نبا پریدی چې سوک مړ ده نو مړه پریدی بیرته مړې پریدی بیرته څنګه چې موږ چې پریدی چې مړ شو ختم شو بلکې بیرته به ژوندې کیږي بیرته به څنګه ژوندې کیږي نو دې کې خبره ده چې نه پریدی په دې کې هغه څوک چې هغه پکې ژوندې دی نو ژوندې نه پریدی او نه پکې مړ پریدی بیا نو ژوندې نه پریدی مړ کوي مړ شي بیرته را ژوندې کوي بیا مړ نه پریدی بیرته را ژوندې کوي چې دوباره ورته نوره سزا ورته میلو شي چا دا ویل چې د دې لا تبقی ولا تذر نور مطلبونه بیان کړي دي چې یو څوک په دې کې واچولی شو نو هغه خو بس کې وسوځي او یره به کی لیکن د مرګ نه پس به نه پریږدي د مرګ نه پس به نه پریږدي بلکې دوباره به ژوندې شو بیا به وسوځولی شي بل مطلب دا دی چې د عذاب په مستحقینو کې به هیڅ څوک دې نه پریږدي د عذاب په مستحقینو کې به څوک بغیر د عذاب نه پری نه دي چې د ده د غریب دا په غریب کې نه راغله او هغه ته بد شي دا نشي کېده دا ولا تزر معنی دا ده لواحه للبشر لواحه للبشر دا څه شی ده سوزونکی ده بشر لرا ان د چهره چمړه پوستکه مستقل سوزولو والا علیها 19 او په دې باندې 19 پرشتې مقرر دي په دوزخ باندې وما جعلنا اصحاب النار او ندی گرز ولی مونگا دا اصحاب النار الا ملائکتا مگر پرشتی وما جعلنا عدتهم الا فتنة للذین کفروا مگر ازمائش و فتنہ امتحان دا غی کسان دا پارا جکم کافران دی دا فتنہ دا دیر پارا او گرزی دا چی ابو جہل وی مشترکیر دا ایلکا ویچی نل لستی کنا 19 نو چې دا تلس غوزي مواریمه څه خلک مقابله کې تاسو راشي کنه او تاسو ته وایي هرګه ټول نو حبیب الله سو وی چې دا درې غوزي مواریمه یوازې صحیح ده کنه
او د دې نور سره تاسو پښت نور مونږ بالکل چې د درې او تزي مواري اخلي کنه نو دوه پاتې شو کنه دا مونږ ډیر شی یو دا دوه مونږ ته آسان دي نو ټول ته او یا بوجهل څه وي وی دریا تل سوز زی مواري ما دا تل سو پرشتو وی ززی مواري ما د دې وی وی تاسو غم نشي کوله وی ولید شو کوله بس ټیک ده کنه نو لس دی بس دیو ته پته نشته د ملک زور سومره دی د یو आवाज سره د پرشتي د یو आवाज سره ته چرته رسیدلې کوم ځای کې پروت یې بیا یو دا خبره بل دا چې دلته الله فرمایلی یستیقن الذین اوتوا الکتاب دې د پاره چې یقین وکړي هغه کسان چې هغه ته کتاب ورکړل شوی دی دا یقین په څه شي باندې وکړي یعنی دا شمار مونږ سکو مونږ وو چې شمار سو نولس پرشتي دي مقرر دي او د دې دا شمار مونږ ازمایښ ګرځولې دی و ما جعلنا عدتهم او نه دې ګرځولې مونږ دیو دا عدد عدتهم دا عدد د دیو په قلت کې مگر فتنه د کافرانو د پاره لیستیقن الذین اوتوا الکتاب دې د پاره چې یقین وکړي هغه کسان چې هغې ته کتاب ورکړی شوی دی ویزداد الذین آمنوا ایمانا او زیاد شي هغه کسان لره زیاد کی آمنو چې ایمان راوړی ایمانن ایمان ولا زیاد کی دې اهل کتابو کې چې کوم خلکو ایمان راوړی دی کنه دا هغوی ایمان نور هم زیاد شي څه مطلب دی دې دپاره چې یقین وکړي هغه خلک چې کتاب ورته ورکړی شوی دی او چې کوم په دې اهل کتابو کې ایمان راوړی دی د هغې ایمان نور هم زیات شي د هغې ایمان نور هم زیات شي د دې مطلب بیان کوي لکه مطلب یې څه شو معنی خو معلومه شوه که نه جی ګوره غور کوه که نه بیا وایه د الله کار دی الله مقرر کړی دی کوم شک نشته دا اوس خبره ټیک ده بالکل ها جی څنګه نه نه دې پرشتو د وجنه څنګه یقین وته وشي دلته خو سره دا خبره الله بیان کړی ده چې تعداد نولس دی او دا څه شی دی دا مونږ فتنه ګرځولې د ازمایش دا پرشتي بیا د دوی دا شمار دا څه دی دا ازمایش دی دې کافرانو لپاره او ذریعه د یقین د څه لپاره دا اهل کتابو لپاره او د مؤمنانو لپاره پکې مزید ایمان دی جی بلوی سوچو تکوا بیا چې کله وای به ته غور کوه زه د غور زه دی اصل کې دای په کتاب کې د څه شي ذکر وو دا کومه چې دا تاسو وایي دا ځکه چې دا په اهل کتابو ته دا پته وه په تورات او په انجیل کې دا لیکلی شوي وو چې دا تعداد نولسو لیکن نن تاسو تورات راواخلئ یو انجیل چې کوم نن موجود دی دا به پکې پیدا نه کی دا به تاسو پیدا نه کی پکې چې د پای کې دا لیکلی شوي چې د پرشتو چې کوم پرشتې په دوزخ باندې مقرر دي د هغې تعداد نولس دی نو بیا به څه کوې
مشکل په خپل ځای بیا پروت دی کنه دا مشهور خبره به کدا ده اوس تاسو زده کی مشهور خبره په کوم دقه ده چې ليستيقن الذين اوتوا الكتاب چې یقین وکي اهل کتاب په دې خبره باندې چې دا د قران خبره ټیک ده ځکه په تورات کې هم لیکلی نو په تورات کې چرته مدا نشته چې نور له استاد ادو نه په انجیل کې شته ده دلته چې کوم خبره بیانېږي نو هغه بله بیانېږي ليستيقن الذين اوتوا الكتاب چې دا اهل کتاب یقین راشي په دې باندې دا الله کتاب دی واقعي او دا الله پیغمبر دی او مؤمنان چې کوم د پدې خلکو کې چا ایمان راوړی دی کنه والی کتابو کې دا غوی ایمان نور هم زیات شي هغه په څه باندې چې دا د الله پیغمبر که نه وی کنه او د ځان نه جوړول داسې خبره بیا نه وکړي چې خلکو ته رکاوټ پیدا مشکل پیدا کوي او پیغمبران چې څومره راغلي دي نو هغوی چې کومې خبرې کړي دي نو هغه خبره څنګه خبره د ده لپاره ښه ثابتېږي که بده ثابتېږي د ده لپاره نقصان یي که پیدا یي خلک یې خوښوي که نه یې خوښوي او خلک به طوفان برپا کوي او که نه مني یي په اسانه لیکن پیغمبر به همغه خبره بیانوي چې کومه الله وحي رالېږلې ده نو دا اوس د جهنم د پرشتو تعداد ښودل چې هغه نولس دی دومره لوی جهنم دی چې په کروړونو اربونو انسانان به پکې پراته یي او نولس دا یو مرکز دی که نه په دې کې کسان یو سل کسان یو نیم سل کسان نه اوسیږي ټول لیکن د پیرهدارانو شمارو کې د دې په نسبت باندې د خادمانو شمارو کې څومره خلک دلته دي په دې ځای کې نو دا چې د اربونو انسانان پکې پراته وي د هغې دپاره نولس پیرهدارانو ته مقرر کړي دا به څنګه یي لیکن پیغمبر ته چې څه وحي وشوه هغه بلا کم و کاس بیان کړه چې څنګه راغله نور الله پوهېږي او کار یې پوهېږي نو دا اهل کتاب دا یقین راشي چې زمونږ دیو ته خو دا پته ده که نه پیغمبر ته چې څه وحي کېږي هغه بیانوي نو دلته دا پیغمبر ځکه دی چې که دا ورته د وحي نه کېده او د ځان نه جوړوله نو داسې خبره بیا د ځانه نه جوړوله او چې کوم دیو کې ایمان راوړه نو هغوی خو نور هم ایمان زیات شي چې واقعي د الله پیغمبر دی واقعي د الله پیغمبر دی اوس به پوه شوې ذهن ته راغله خبره ولا یرتاب الذین اوتوا الکتاب او شک ونه کړي هغه کسان چې کتاب ورته ورکړل شوی والمؤمنون او مؤمنان د دوی په شمار کې وليقول الذين هو هغه کسان فی قلوبهم مرض چې په زړونو کې شک او نفاق دی والکافرون او کافران مشرکین مکه هغې به بیا دا وایي ده د دوی جواب به سي ماذا اراد الله بهذا مثلا څه غوښتل الله د دې مثال د بیانولو نه کذلک یضل الله همدغه رنګ یې ګمراه کوي الله من هغه څوک یشاء چې خوښه شي ويهدي هدايت كي من هغه چاته یشاء چې خوښه شي وما يعلم جنود ربك الا هو او نه پوهېږي نه پېژنې لښکرې د رب ستا مګر همدغه الله یې پېژني هغه ته پته ده وما هي الا ذکرا للبشر او نه دی دا څه چې دا خبر د اور مګر نصیحت للبشر د بشریت دپاره د انسانانو دپاره کلا هرگز دا سر ده والقمر او زما دې په سپوږمۍ باندې قسم یي واللیل او په شپه مې دې قسم یي اذ ادبر کله چې دا په شا شي والصبح او په سبا مې دې قسم یي اذا اصفر کله چې هغه څه چې روښانه شي اصفر باندې روښانه شي انها لإحدى الكبر چې بې شکه دا د قیامت خبره چې ده که نه لإحدى الكبر دا څه چې یو د غټو کارونو نه دی د غټو امورو نه دی نذیرا للبشر دا نذیر د یرونکی دی د بشر دپاره لمن شاء منکم ان یتقدم او یتأخر دا هغه چا دپاره چې غواړي منکم ستاسو نه ان یتقدم چې دی مخکې لاړ شي او یتأخر یا وروسته پاتې شي یعنی په نیکو کې مخکې تله غواړي یا وروسته پاتې کېږي د ټولو دپاره کل نفس بما کسبت رهینه هر یو نفس چې څه یې کړي دي په دې کې به ګیري په خپلو کړو کې به هر نفس ګیري الا اصحاب الیمین مگر اصحاب الیمین خیلاس والا فی جنات یتساءلون په جنتونو کې به د یو بل نه به تپوسونه کوي یعنی المجرمین د مجرمانو په باره کې د مشرکانو په باره کې او ته ما سلککم فی سقر یتساءلون عن المجرمین تپوس به کوي دوی د چا نه د مجرمانو نه ورته به راښکاره شي ما سلککم فی سقر دوزخ ته څه شي راوستئ قالو هغوی به ووایي ګوره اوس دا دی دوزخ ته بوتلو والا اعمال کومه دي دوزخ ته بوتلو والا اعمال کومه دي دلته تپوس وشو که نه ما سلککم فی سقر نو هغوی څه وایي ګوره جواب واورئ فاجابو نو جواب به ورکړي څه به وایي قالو دوی ووایي لم نک من المصلین
مونږ مونږ نه کوو یا دا لکه مونږ هم کوو کنه دا الله د پاره نه کوو المصلین لله مونږ د الله د پاره مونږ نه کوو نو یا خو هم کوو نه یا که کوو نو د الله رضا مقصود نه وه بل څه ټکه ټوکه مقصود وو ولم نکن نطعم المسکین او مونږ مسکین له ډوډۍ نه ورکوله وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نخوض مع الخائضين او مونږ نن نوتیو د نن نوتونکو سره یعنی د حق خلاف خبرو جوړولو وال سره زمونږ ملګرتیا وکنا نکذب بيوم الدين او مونږ تکذیب کوو د ورځې د جزاء حتى اتانا اليقين تر دې چې مونږ مرګ راغې نو ګوره مونږ سم مونږ هم نکو مسكين تم ډوډۍ نه ورکوله او په ظلم عبسو خبرو کې مشغوله وو عبسو خبرو کې عبسو کارونو کې نخوض مع الخائزين څوک چې عبس خبرې کوي کنه نو کله کله د عبس خبرو ور سره اصلي دی مشغولی جوابونه ول ورکوي لیکن عبسي دا ټول در سره عبسي وکنا نکذب بيوم الدين او په دې کې کله نن سبا تاسو د مناظرې واچوي کنه دا چې کوم حیاتي او مماتي مناظرې شروع دام دا عبس کارونه دي فضول کارونه دي چې دوی پکې خلک اخته کړی دی حتى اتانا اليقين فما تنفعهم شفاعه الشافعين نفبورنه کی دیوتا سپارش د سپارش کوونکو فما لهم عن التذكره معرضين نو پدیوس شوی دی چې په خبره باندې پیګی د نصیحت نه دی عراس کوونکی دی کانهم حمر مستنفره گویا کی دا خردی مستنفره چې تریدلی دی پرت او تختیدلی دی من قصوره د زمرینا دا منظر به تاسو یاری دلی یا به نه یاری دلی دا به د کینیا د جنگلات چی دی کنه په دې کې زمریم ډیری او خرم ډیری ما معلومات کول چې دا زنګلی خر کمې ته وي د دې شکل څه دی هغه خر چا په زنګل کې اوسیږي دا به زنګلی نو تم ویل شي چې په ځنګل کې لیکن عام خره په ځنګل کې نه اوسیږي دا خامخا چرته په کورونو کې پاتې کیږي خلک پرې کار هم کوي ځنګلي خر دغه زیبرا دی نور ټول مکمل رنګ یې بدل دی که نه ځنګلي خر دی دا زیبرې د زرګونو په تعداد کې په یو ځای ګرځي په ځنګل کې دا د کینیا په جنګلاتو کې باقی تاسو د ویډیو چېرته زیبرې راوړوې که نه نو تاسو پته ولګي چې دا هلته دي او په دې پس یو زمری راشي یو زمری او دا ټول چې څنګه منډه وهي که نه نو یو دی منډه وهل تختېدل یو دی ترېدل د ترېدلو کې چې کومه تیزه منډه والی کېږي هغه په دې عامه منډه کې نه والی کېږي یو سړی وترېده نو چې کله کله څاروی وترېږي د غوا دا بچلې څخی کله ترپکه وهي ترپکه هم لیدل ده نو ترپکه د سخي نه بغیر بل ته نه وایي د چیلې بچي چې منډه وایي د ترپکه نه وایي ترپکه هم د غوا بچي منډې ته وایي دی چې کله ترپکه وایي نو تېرې شي راټینګولی که دی چې ته عام څه منډه وایي تیز روانې ته به راټینګ به کوي لیکن ترپکې والا شی نه شي راټینګولی هغه لکوي په شا راړولي منډه وهي بل شان منډوي نو دا زیبرې چې څنګه منډه وایي دا ترېدل دغه شان نو دیو د حق نه داسې منډه وهي د نصیحت نه د مواعظو د قرآن نه لکه دغه ځنګلي خره چې د زمري نه منډه وهي د زمري نه من قصوره دا قصوره زمري ته ویله کیږي دا د قصر نه دی په معنا د قهر باندې لأنه یقهر السباع دی په زناور باندې غالب کیږي زناور باندې غالب کیږي یعنی تاسو په زرګونو خره دي که د زرګونو خرو طاقت را جمع شي نو یو زمری ورته څه دی لیکن یوازې د طاقت کار نه وي طاقت د ډېرو خلکو سره ورسره استعمالولی نه شي د زمري سره د طاقت سره جرأت هم پکار دی د هغې سره باقی قوت د قلبي قوت هم پکار دی بل یرید کل امرئ بلکې په دیو کې هر یو کس غواړي منهم د دیو نه ان یؤتا صحفا منشره چې دې ته ورکړی شي کولاو خط صحفا خطونه ورته ورکړی هر یو ته خپل خپل خط کولاو ورکړی شي کلا دا سره د دې جدا خطونه به چاته نه راځي بل لا يخافون الاخره بلکې دوی د اخرت نه یریږي نه عذاب د اخرت نه یریږي کلا هرگز دا سره نه ده هرگز دا سره نه ده انه تذکره دا خو نصیحت دی فمن شاء ذکر نو چا چې خوښي نصیحت دی واخلي و ما یذکرون او دوی نصیحت نه اخلي نصیحت نه اخلي الا ان شاء الله مگر چې کله الله غواړي هو اهل التقوى دی
تقوى ولا دي تقوى المصر دي أهل دي وهو أهل أن تتقى محارمه دي أهل دي جردر محارم نرزان بچو ساتل شي وأهل المغفرة أو دي أهل دي مغفرت دي يعني دي أهل دي جداغ مغفرت داغ چاوك جدا تقوى اختيار کري سورة القيامة مكي سورة دي ترتیب د مصحف کې 15 آیم په نزول کې 31 نمبر سورۃ القارعه نه پس نازل شوې ده د دې مضمون د منکرینو د آخرت کوم شبهات دي دغه جواب ده بسم الله الرحمن الرحیم لا اقسم بيوم القيامه لا مخکې موږ ګورو دا څه خبره روانه ده الله فرمایي لا دې څه نه ده هر دې څه نه ده څنګه چې تاسو خیال کړی ده اقسم بيوم القيامه زه قسم خورم قیامت ورز بانی ولا اقسم بالنفس اللوامه او زه قسم خورم په ملامت کوونکی نفس بانی ملامت کوونکی ګور نفس په درې قسمه ده یو نفس اماره بل نفس لوامه بل نفس مطمئنه نفس اماره د بدی حکم کوي د شهوات حکم کوي نفس لوامه د دنه لګونه خ نفس ده چې ده په ګناونو باندې ملامت کول کوي او نفس مطمئنه چ مکمل نور د ایمان او ته حاصل شوه ده او نیکو طرف ته روان دي او د بدون ځان بچ ساتي قسم خرم په نفس له وام باندې ايحسب الانسان او اي انسان دا خیال کړی ده دی کافر الا نجمع عظاما چې موږ بده دا ډوکی راغون نه کو بیرته رستر ورستې دون بلا ولنا قادرين على ان نسوي بنانا موږ بده قادر یو چې دا بندونه دوباره جوړ کو بندونه ولا دوباره جوړ کو بل يريد الانسان بلك انسان دا غواړي ليبجر امامه اصل خبره بل ده انسان غواړي چې مخکم دې ګناونو کې ده اوس ته چې وای کنه د سوالات کې چیر بیا څنګه ولا ژوند کې د څنګه دا ولي دې خپل ژوند نور برابرول نه غواړي اوس دا اوس کو ته وګوره سم شته اوس پرې ساتي دې دا نه کوي دا ولي نه کوي ځکه چې دا خواته نور ګناونه کول غواړي بل يريد الانسان بلکی انسان غواړي ليبجر امامه چې مخکم دې بد ملایکی دلته چا داسې ونه وای چې ليبجر امامه چې نافرمانی وکي امامه مخکې د الله ان د الله په مخکې دغه نافرمانی وکي دا خو کده غواړي کنه غواړي د الله په مخکې دې هغه معنا ځکه نه جوړي دغه لپاره د قران آیت ذکر ناراضي چې کده چارو ناچار عالم الغیب والشهاده دې دلته امامه د مخې ته چې کوم ژوند را روان دی که نه دی اصل کې دا خپل عیش و عشرت دا خپله فحاشي ورانی کې ژوند دا د پیراون پر سر مثالي طریقې زندگی دی پرېښودنه غواړي نو که دی دغې ته تیار شو که نه دی پرېښودو ته چې آینده ژوند برابرومه دا مخکینی به هم سم که توبه به وباسي لیکن دی توبه ولې نه وباسي ځکه بل یرید الانسان لیبجر امامه دی غواړي چ مخ کتم کہ آگے بھی بد عملیہ کرتا رہے لاروان جون کم دے تیار نہ لے چ تو بد عملی پری دی یسالو ایان یوم القیامه دے سکی تپوس کی ایان یوم القیامه قیامت بکلی تپوس کی دو قیامت روز بکل راضی استہزاء کی دا گور استلی کنا ڈاکٹر مریض تو ہوئی دا بلڈ پریشر ډیر خطرناک مرض دے کنا سائلنٹ کلر ہوتا ڈاکٹران وی دا خاموش قاتل دے غو نہ کہتا تس نو اس میں تکلیف نہیں تھی درد نہیں تھی تکم سو کہ بلڈ پریشر مریض شین ہوتا تا ما تے جون کی بی پی شتر نہ مار ڈاکٹر تے زلی وی چی ما پسر بند درد رازی ما تے پتہ ولی کی بی پی راغلے دا ما تے جدا خوش قسمت مریض دی بلڈ پریشر پر مریضانو کی ما سنگ خوش قسمت ای بلڈ پریشر راغ سم خوش قسمت شو وینا دا خوش قسمت ده کی چې دا پته لګی چې زما بی پی زیات شو وسو بعضی مریضان دي چې هغه تر سره پته نه لګی چې بی پی زیات شوی ده خبر ته نه ده نو ډاکټر لذي نخپل زغم کوي او بس چې هغه په اټیکو کې اوسه لوی نقصان هارت اټیک وشي ته کله ته پاله جوشي کله دا وشي دا چاته چې پته لګی نو دا زر زر دا هر مریض چې کنه چا څه چې کوم دایمي مریضان دي لکه بلډ پرشر ده شوګر ده بل څه ډېرې دغه شته کنه دایمي بیماری خلکو سره لګېدلي نو هغه پکې په خپله ډاکټر شوی نو داسې په اعلی ستانه باندې د بلډ پرشر د مینټین کولو دپاره دا مریض ډاکټر له نه ځي دی په خپله پوهېږي چې څه کول دي نو دا پکې خوش قسمته مریض یې ته پته ولګي په سر درل راغی هلکه واقعي څه شی دی بلډ پرشر راغلی دی
نو کدی مریض تر ڈاکٹر ہوئی چتا با پریس کے گورا مال گلا بگوتی نواروڑی زکا تچی مال گلا گوتی واروڑی کنا لکه مال که استعمال شروع کنی او دوائی پیدا نکی بل نتیجه بسی تا تا پالج کی دیشی تا تا ہارٹ اٹیک کی دیشی یعنی ہارٹ فیلیور راتے شی زرستا فیل شی نوری مسئلے جوڑی دیشی دیو چی نا ڈاکٹر صاحب سنگ گئی بیا اگر چیرا شاق سنگ چلی زخو مال که خورم ماتا اس نقصان ونشو او مالگین شی نمکین شی راولی سو خون کری کرد نو ڈاکٹر ہوتا سوئی دا یو کس ڈاکٹر مریض تا دیس خبرہ کولا ناغ مریض بیچنا زخو اس پریز نکو مالگا خورما، اوریجی خورما، وڑ خورما، عرصو خورما ایسا ناغ ہوتا یو خبرہ اکڑا از ما دیر خوخش شوئی ہو، ما دا آیت را آیت شو ویزا سیده تا کوا ویچی کلا دی دا خولن دا وقت که دا دیزی تا رسید لئی کنا او دا بل پسی دی خوارا غلئی او دا یو لاسی دیسی نیولی که نا او دا بل دیسی حکر دیسی نیولی او یو خپا دی یو طرف تا تاوشو بیدا بل بل طرف تا تاوشو و پرو تی که نا دا غصی بیا برا تویه من چه بلد پرشتر مال که خوراک خده که نا دیخوا آل تا با آخو تا پتا بتا بیاو لگی وز خورا ما دا دا چکر دا شیم اول دا ما مخی دا واقع شوی و نما دا دا آیت و نار آیت شو دیوی کلا بی قیامت بکل رازی کنا یسالو ایان یوم القیامه نو تو تو وای ګره الله سے فاذا برق البصر نو چې کله د سترګي بټي روزي کله چې د سترګي بټي راو خيجي وخسف القمر او سپوک به بی نور شي وجمع الشمس والقمر او نور سپوک به یو زیش یو بسر وجنګيږي ټوټي ټوټي شرس او یقول الانسان او انسان چغه کی دغلتا اين المفر تیخته چرته ده نو بیا بل ته ویم چې وس چرته ده قیامت ست وی او کله برازی یعنی قمقل سړیا چې ته دا تپوس کې نو تاول ور چې راشي بیا بس چلی بیا به تاسو ته څه پیدا یی ته چې اوس پد ما د بلډ پرشر مریض ده ته وی کنه دا مریض چې اوس پوه شو یا د شوګر مریض پوه شو چې خواږه واقعي ښه نه وه او نقصان خو یې وکړو شوګر مریض دا مرض چې کنه شوګر بیماري دا یوازې دا نه چې دی چینی نشي خوړی خبره داسې نه ده د شوګر بیماري د ده بدن ټول صلاحیت دننه لکه وینه لګېدل دي دننه دا ټول صلاحیت د ده خرابوي ختموي هر قوت دماغ نظر د خبرو طاقت وغیره ټول هر څه چې دي هغه ټول ختموي نظر باندې اثر پرې بسې ختم کی خراب کی نو چې کله دی و چې دا به کله نظر څنګه خرابوي شوګر لکه ته ما ډاکټر صاحب ته ووایه شوګر نظر څنګه خرابوي وایي زه ښه نه چې راشي بیا به ورته ووایم نو چې کله هغه راشي بیا به تا څه پیدا شتې اوس ته به دې پوهېدو نو دغه چې څنګه ډاکټر به خبره کوي که نه ته ووهو دغه شی چې کله در سره دا کار وشي سترګې دې بټې راوخېږي او سپوږمۍ او نور ټوټې ټوټې چې ښکته راوغورځېږي بیا به راته ووایم دغه دی ته بیا پوهېږې ته به چرته یې چې تا ته ووایم چې هغه قیامت دا دی اوس راغې اوس یې ته وګوره یقول الانسان انسان به یومئذ په دغه ورځ باندې این المفر دلته د دې مفر معنا څه ده جی نه نه یو وایه که نه دواړه وایې ګوره زی د تیښتې وروستۍ خبره ده دلته زی د تیښتې دا د دې نه چې تاسو ظرف جوړوئ که نه فر یا فر نه نو نه مفر به راځي مفر به نه راځي هغه به څه راځي چې کوم هغه راځي که نه ظرف راځي زی د تیښتې مفر به راځي مفر تیښته ایل فرار دا چې په خوب کې کله ته تښتېده غواړې که نه د چا نه بیخي د پسې ځناور راغلی دی او خوله یې کولا کړی دغه دی وی خوړې که نه او ته وایې چې تښتمه او خپې دې نه چوتېږي نو ته چې کوم ځای ته تښتې هغه وروستۍ خبره ده چې کوم ځای ته به ځم اول خو تیښته خو وکړه که نه نو دې څه دی دې په ځای ولاړې تیښته نشته تیښته نشته عین المفر
چرته د تیخته چرته د تیخته کلا هرگز داسې نه ده پنده پناه ځای نشته لا وزر نشته لی د پناه سځای الى ربك يوم اذن المستقر مستعرب استاد رب مخته په دغه ورځ باندې مستقر دې زید آرام دې ز قرار زم الته دې ينبأ الانسان يوم اذن په دغه ورځ باندې و انسان خبر کړي شي بما قدم واخر چې سي مخکره لري او سي رسته پریخيو بل الانسان على نفسه بصيره بلک انسان په خپل ځان باندې على نفسه بصيره. سوال پکې ته معلوم شو سوال څه دې؟ الانسان بصيرة الانسان بصير كبصيرة سنگا دادي ولا سي خطر يو كلا دعا ذا ذكر شكران بصور اغاد عينون ده بصور نظر تولي كي يو ده نظر يوي کته وکنه دوله خطه وجره وسه دوان دامونه ذکر انسانانو چې کومه بنده د انسان مغزي مؤنثي دلته خو انسان دی ټول انسان نو انسان مذکر دی نو انسان بصویرونی که بصویرتونی الانسانو بصویرون که الانسانو بصویرتون جس شيء وزن فعل کی راشی خبر کا مبتدا دیت وہ نکات بعد الوقوع دادا خبر خبر بلد ما سوچ پیو کا بل الانسان على نفسه بصيرة جي شاباش چاوي زهيب دا تا دا تانيس ندا دا تا دا مبالغي دا سنگا جتوه کنا پلاني علامة دي نو علامة دا نا علامة دي زكا پا علامة كي تا دا تانيس دا پارا ندا بلکی تا دا مبالغي دا پارا راغلا چو دير زياد پوها دي عرب وای کنه د ستا صفت کې ته ډېر ښه حبیب الله ډېر ښه داعي دی دعوت کار کوي نو څه وایو ته داعیتن ستا چې صفت کې کنه چې حبیب الله اخونا من پاکستان داعیتن نو دی به سوچ کوي چې د ماته داعیتن ولې وي نو داعیه معنا هغه څه یي ډېر زیات ته دعوت کار کوي ډېر زیات ته دعوت کار کوي دا د تا د مبالغې دپاره چې راځي که نه د فهامتون د علامتون دا چې کوم تا دلته بصیر ډېر ښه دلته معنی څه ده ډېر ښه پوهه دی هر څه ورته ښه پته ده ولو القا معذیره اگر که د ډېر عذرونه پیش کوي نو عذرونه هم پیش کوي لیکن ښه ورته پته دی زه دروغجن یمه ځان ورته ښه معلوم دی لا تحرک به لسانک لتعجل به دلته ګوره داسې عجیبه هغه دی که نه چې بیان روان دی د قیامت ٹھیک شو او تاسو دې نه خو تاسو ګورئ آیت نمبر 20 کلا بل تحبون العاجله بیا د قیامت بحث شروع کیږي دا په مینس کې پکې آیتونه چې راغلي دي کنه لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعه و قرانه فاذا قراناه فاتبع قرانه ثم ان علینا بیانه دا څلور آیتونه دا څلور آیتونه چې راغلي دا بالکل بې جوړه بل مضمون را نیسته شوی دی دا ولی مخکې دې موږ زول وضاحت کړی دی دا هغه ځای دی که نه چې وحی روانه ده نو وحی راورسېده کوم ځای ته ولو القا معاذیره ته په دې ځای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم لوستل شروع کړی دي او د وحی سلسله ودرولی شوې ده او بله وحی راولېږلی شوه لا تحرك به لسانك لتعجل به درس رواني كنا مزدس درس نمونغ سوكو پر امیانسك بس مسئل را پیخشوا سپیکر کی مشکل راگل
باچا زاده به دا سپیکر دا برابر کن آواز زیاد تے کم که یا کم دے زیاد تے کن اس بیر تک پلا خبر شروع کرا دق شانی خبر اللہ تبارک تعالی منس کی وحی راولی گلا لا تحرک بهی لسانکا تم خوزو پا دیبانی خبلا جبائنی ملولا لتعجل به چیز زرزر یاد کتا ان علینا جمعه بیشک پا مونگ بانی دی جمع کول دا دی استاپ رڑکی و قرآنها او دا دی لولول تا تا استاپ جب بانی جاری کول فإذا قرأناه فاتبع قرآنا نوكلا مونگا لولو قرآن يعني جبريل لولي فاتبع قرآنا نوتا تابع وسيقا دا قرآن يعني دا اورا پا غور سرا ثم إن علينا بيانا بيادة دي بيان زمونگا زمداري دا تاتا كول او دا دينا پس بيا پورن كلا بل تحبون العاجلة كلا دا سندا بل تحبون العاجلة بل كستاسو لدي طول انکار چکم سبب دے کنا انکار چکم سبب دے نوغه سبب څه شه دے یو سبب خو مخکی بیان شو کنا چې بل یرید الانسان لیفجر امامه او سبب اولو د انکار د پاره او دویم سبب چې تاسو دنیا ډیر زیاته خو خوئی کلا بل تحبون العاجله وتذرون الاخره واخرت پرې دی وجوه یومئذ ناظره دیر مخونه په دغه ورځ باندې ناظرتون دا نظرت تر او تازه به خوشاله به الی ربها ناظره خپل رب طرف ته کتون کی او وجوه او دیر مخونه یوم اذن باسرتون ګوره ناظرتون یو خدای په زواد سره یو دی په زواد سره ناظرتون تر او تازه به او ناظرتون کتون کی به او وجوه او دیر مخونه یوم اذن په دغه ورځ باندې باسرتون بیرونه کوي باسرتون معنی ثم دلته مخکې تیر شوی دی که نه تاسو خیال وکړو که نه ثم عبس وبصر خوله یې ورانه کړه نو څه شی دی باصرتن ډېر مخونه په دغه بیرونه کوي خفه به وي عابستن کالحتن تظن ان یفعل بها فاقره دا ګمان به کوي ان یفعل بها فاقره چې د دې سره داسې فاقره کېدو والا ده فاقره فقراتو ته ویلی کېږي فقرات د دې ملا ده دغه نه دي دا مهرې د یوې مهرې ته فقرتون ویلی کېږي نو فاقره کمرتوړ سلوک والا ته ویلی کېږي فاقرتون د فقراتو بیماري د فقراتو تکلیف نو څه دی چې دا مات شي نو دی به څه وایي ګویا کې کمر تروڑ سلوک کے دو والا دے زما سرا دسی خیال وکی جو زما سرا سی دی زکر تا پتر اخ پلا عمال طول تو معلوم دی کلا ہر گزدا سندا اذا بلغت التراقی کلا چی ورسی گی روح نفس التراقی ست حلق پرا ورسی وقیل ویلشی من راق سوک دے دمون کے سوک دے سرے دمون کے سوک دے سوکشتے دلتا دا د حاضر او د محتضر بیان دی څوک چاته مرگ حاضر شوی دی او څوک ته حاضر خوا ته ولاړ دی نو چې دا حاضر ولاړ دی که نه نو دې آواز وکړي ډاکټران طبیبان ټول ناامیده شو نو دې څه کوي یاره جی تاسو څوک دسې څوک نشته دی دم کی لږ اخره کې مدې ته راځو که نه دې دم کی نو دا د دمونکې کم رقیه دم چا سره شته دی که نه نو وکیل من را قویل شي څوک دی دمونکې یا دلته کې چا دا هم ویلي دي چې دا کلام د ملائکو دی دا د راق ولا وکیل من راق دا کلام د چا دی دا د فرشتو دی او دغه ټیم کې فرشتې یو بل ته ووایي چې څه دی ایکم یرقا بروحه ام ملائکۃ الرحمت ام ملائکۃ العذاب سوک به د روح اوچتوي یو دی رقیتن یو دی رقیه رقیون نو رقیون خیجول روح به د ده سوک وړي او رقیتن دمونکي د دواړو نه دا جوړیږي نو دا مطلب هم پکې بعضې مفسرینو بیان کړی دی وظن انه الفراق او د ده یقین راغی د دې محتضر د چاته چې دا مرګ راغلی دی انه الفراق چې دقه دی وخت د جدایي د کوچ د وخت دی د دنیا نه والتفت الساق بالساق او یو پنډۍ د بلې پنډۍ سره یو ځای شوه
یعنی یو شدت د بل شدت سره یو ځای شو نو یو شدت د مرګ وه سختي د مرګ وه او بله سختي د آخرت شوه الى ربك يومئذ المساق ستا رب طرف ته نن ورځ روان کېده دا روانګي شروع شوه د مرګ فلا صدق ولا صلا نو ده داسې نه ده د څه ونه کړه فلا صدق تصدیق یې ونه کړو د دین د پیغمبر د قرآن ولا صلا نعم ذکو ولكن كذب وتولى لكن ده سوكو تكذيبكو وتولى ودمخي وارو ده ايمان ثم ذهب الى اهله بياد اخبال اهل تخبال كورت الار يتمطى چلی تكبركو يتبختر ويختال في مشيه تكبركو فخبال اطلوكي دير متكبر اولا لك فا اولا ستا ده پار حلاكت ده ستا ده پار حلاكت ده يعني ستا يادا چه اولا لك فا اولا ستا کم بختی تا کم بختی را روانه ده ورپسې بل کم بختی را روانه ده په یو کم بختی پسې بل کم بختی را روانه ده یادا ده اولا لک په اولا دا رویش چې تا اختیار کړه دا رویه دا هم ستا سره ښایي همدې کافر ته ویل کېږي دا رویه هم ستا سره ښایي دا هم تا سره خوند کوي دا هم تا سره خوند کوي ثم اولا لك فاولا بیا تاسر خون کی ام دغ رویه تاسر خای تاسر خای ایحسب الانسان چاپ کی دام دلتی ویلی دیچ دا پا مانا دا ویل اللہ کبانی دے ستا دا پارا حلاکت دے و دا دعا دا پارا خیری دی چکم شے دے بد گرنی دا غشی دا غختل دی او دا دے تاکید دا پارا دا مکرر روڑے دے اولا لك فاولا ثم اولا لك فاولا یعنی ویل لکا فویل لکا ثم ویل لکا فویل لکا او چا دا ویلی دا ویل لکا یوم الموت وړم بنے اولا لکا یستر دا مرگ پوخ کی حلاکت دے وویل لکا فی القبر فا قبر کستار پار حلاکت دے وویل لکا حین البعث دا دوبارہ را پاسی دو پوخ کتار پار حلاکت دے وویل لکا فی النار بیا چا وور تلاش شلت ستار پار حلاکت دے زکر سلور دل روڑے دے ایحسب الانسان ایا انسان دا خیال کرده ده دا خیال کئی ای یترک سودا چه ده با دیسی خالی پری خوده شی خالی پری خوده اللہ مرد سر مطلب سر ده ده با دیسی دا سودا پسر کی پاربی کی بی مهار اوخت ویلے کی گی شتر بی مهار نو ده با دیسی شتر بی مهار پری خوده اوخت ده او ترده لشوه بنی علم یکو نطفتا من منی ین ایا نو ده نطفا دا منینا یمنا چاڑا ولشوه و پرحیم کی ثم كان علقة فخلق فسوى بيد علقة وطوطة ودغوخي فسوى نبرابر اكرا آزائي ولتكرا فجعل منه الزوجين الزكرا والأنسا فجعل منه الزوجين ددن جوڑ اكرا سا زوجين جوڑي الزكرا والأنسا نرو خزا دو جوڑي مطلب سا يو نرو يو خزا أليس ذلك آية دغزات نده بقادرين قدرت والا علا ان یحیی الموتا پا دیبانی چی مڑی جوندی کی آیا در مڑو پا جوندی کولو بان دوبارا غا قادر ندے والی نگو دیکھ